سورت مریم دا مکی سورت دی مکی سورت کی جوابونه وشو د شبهات د مشرکانو په اثبات د عجز د نیکانو بندگانو سره دلته به باقی شبهات دای جوابونه کوي او پای کوي اثبات د عبدیت او دا رنګی دا عاجزی د نیکو بندگانو د هغې عبدیت چې کوم دی به ثابت دی چې دا عاجز هم دي نورې بندگان هم د الله بندګي هم کوي دعوه په دې صورت کې هغه د جواب د شبهاتو د مشرکانو چې عبارت انبیاء علیهم الصلاۃ والسلام و د نیکانو خلقو کې کوي. بسم الله الرحمن الرحیم کافها یا عین صاد د حروف مقطعه دي کله الله یو ذکر کوي کله دوه ذکر کوي لکه نون صاد نو کله دوه ذکر کوي او کله چې کوم دی الف لام را کله درې ذکر کوي کله څلور ذکر کوي کله پنځه ذکر کوي. ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا ذکر من هذا ذکر رحمت ربک اشاره دی راتلونکي مضمون ته ذکر رحمت ربک دا ذکر د رحمت د رب صادق عبدہ چې کله بند خپل باندې زکریا چې زکریا علیہ السلام دی لول دغه عجز عبدیت ثابتین ادنا دا رب و ندان خفیا کله چې دا آواز کړو په رب ته آواز پټو ولې دعا په پټه باندې ډېره بهتره ده. قال ویل د رب زما ربا انی وهن العظم منی یقینا کمزوري شوي دي اړوکي زما وشتعل الراس شیبا سپین شوی دی سر زما سپین شوی دی سر زما شیبن په بوډا والي سره ولما کن بدعائک ربی شقیا او نه یم زه په دعا ستا باندې زما ربا شقیا بدبخته مانه بېنصیبه و انی خفت المواریا او یقینا زه یېرېدلی یم له تربورانو نه مې ورایې چې زما نه وروسته دي په څه کې تېرېدلی یم په باره د دین کې چې زما د دین سمبالغ به دي ونه کي پای کې دې صلاحیت نه وکړم وکانت امراتی عاقره او د ښځه زما شنډي فهب لی من لدنک ولیا نو وبخ ما تر خپل طرف نه ولیا یو وارث یو کار سنبالونکی یرثنی چې میراث وی سي زمانه و یرث من علی یعقوب او میراث وی سي خاندان د یعقوب علیه السلام نه مانا د نبوت کار سنبال کی وجعل رب رضیا وگر زواغی لرا ایز ما ربا رضیا غرق لشوی غر و مقبول یو گر زواغ یا زکریا دعا اللہ قبول اکلا یا زکریا اے زکریا انا نبشرک کبی غلام یقینا منزیر درکو تا تپیو آلک بانی اسمو یحیا چنم داغی یحیا دے لم نجعل له من قبل سمیا چی منگ ندے گر زوالی دعال پارا من قبل دمخینا سمیا ہم نامے یا هم نامې ما په دې نوم بل څوک نه و یا سمیر مانا هم صفت د په شان صفتونه نه بل چا نشته. قال ویل د ربې زما ربا نه یکون لی غلام سرنګ کېدلی چې ما د پاره هلک یعنې په کومه طریقه به زما هلک کي وکانت امراتی عاقر او د ښځه زما شنډې اولاد چې راکې نو په کوم طریقه به راکې زه به بیرته ځوانېږم او بله ښځه به کوم که نه په دې حالت کې به د دې ښځې نه له اولاد راکې وکانت امراتی عاقر او د ښځه زما شنډي وقد بلغت من الکبر عتیا او یقینا زه رسېدلی یم د بوډاوالي نه عتیا اخري عمر ته. قال ویل الله یا ویل دې ملک وتویل کوم چې ورته وحي راوړې وه کذلک انت کذلک ته هم دغه شان ته یې. قال ربک ویل ستا رب هو علی عینن دا کار ما باندې آسان دی وقد خلقتک من قبل او یقینا ما ته پیدا کړی د مخکې نه ولم تک شیا او نه وي ته شی. قال رب اجعل لي آية اول ده رب مقرر كزمان پار يو نخا. قال ويل الله آياتك نغستا داد الله تكلم الناس چه تبا خبر نشي كوله دخل کو سرا تكلم الناس دا مانا دا چه خبر بنشي كوله دا مانا چه خبر بنكي نانا خبر بنشي كوله جب بري بندشي. الله تكلم الناس چه تبا خبر نشي كوله دخل کو سرا ثلاث ليالي سبيا دريش بي برابر دریش پی سوین پدا سیال کی جتب روغی برابر بای امانت سے بیمار بنی. فخرج علی قومی دیر آو تقبل قوم انت من المحراب لی بارت خانینا فاوحای لی مشار و اقلائی تان سبیحو چتا سپا کی بیان وی بکرتن سبی و عاشینا و بگئی. اللہ علی زی ورکو یحییٰ علی صلات و السلام مغول ورکو اللہ لوی کن آتیم نبوت ورکو نو سات خطاب کئی یا یحییٰ خذ الکتاب بقوا اے یحییٰ ونیس کتاب بقوت په کوشش سره مالکم کتاب چې مخکې و چې تورات دی هغې ول ورکړو چې دا ونیس په کوشش سره واتینا الحکم صبیا موږ ورکړی و دته پویا صبیان پوړکو اړیکې
چې دې وړوکی او الله ایمول په اور کړی و بعضی مفسرین لیکلی دي دته پړوکوالی کې الله په نصیب کړی و وای ما شومان وته پیر غو کو چرازه لو به کوي دوی ته چې الله زلو بلنیم پیدا کړی وحنانا من لدنا او مينك والله خپل طرفنا مينك ولدين سره وزکات نو پاکوالی وکانه تقی او د تقوادار وبرم بوالدی او نیکی کوونکی د خپل مور او پلار سره ولم یکن جبارا ناسیا او نو د سرکش عاسیا نافرمان سرکش هم نو چې په خلکو یې ظلمونه کول عاسیا نافرمان هم نو د خپل رب نه او دارنګې د خپل مور او پلار نه وسلام علیه السلام نی په د باندې یو مولدا پاور چې دی پیدا کړی شی و یوم یموت پاور چې دی عمری و یوم یبعث حیا پاور چې دی برابر تکلی شی ژوند دی وس نور انبیاء ذکر کوي او دغه مختصر حالات بیانې مقصد به کې دادې چې دا ټول الله ته غوړي محتاج وو و د مریم ذکر کوي واذکر فی الکتاب مریم یاد کړه په کتاب کې مریم لرنګ اذن تبدت من الیا کله چې دا جدا شو د خپل الله مکان شرقیا یو ځای مشرقی تا هغه خلکو کې دا عادت تو چې د خلکو نه جدا کېدل او به ځان لسی کې بندگی کوله دې لپاره جدا شوی دا فاتخذت من دونهم حجابا جوړ اکلام خدای ته حجاب نه و پردا ځان له یو ځای جوړ کو یو کور شانتو نال ته در بندگی کولا فارسلنا له روحنا موږ راولې گئی ته خپل روح مراد جبرئیل له فتمثل لها بشرا سويا شکل جوړ کو ایت دی انسان برابر دی انسان په شکل کې ول راغې قالت ولغي اني اعوذ بالرحمن منك یقینا ز پنی وړم پر رحمان سات سرستان ان كنت تقيا کجری د تقوا دار ته پر دې سړی دلته سکی قال ولا انما انا رسول ربك یقینا ز استاد ز درف ستایم لیاه بلکی غلاما زکیا دې پر چوب خمتا ته یوالک پاک یو پاک الک ته بخم نغت پوی شو چې دا خو ملک دی نقالت ویل دی انا یکون لی غلام سرن کې دې چې زما لپاره الک ولم یمسسنی بشر زن یم مسکل یو انسان من خاون منشتری ولم اكو بغیون یم بدکارا او عادت خو پدې جاری دی چې د زراره یواز اولاد نه کی بلکې د ناری نه د ملاب نه اولاد الله اور کی مطلب ادا چې کنه سب وعده کوم کنه قال ویل دی ملک وت کذالک من انت کذالک تهم د قشان دی بغیر د وعده نه بتال الله الله در کی قال ربك ويل استرب هو علي هين دا کرما باندې آسان دي ولي نجعل ايات للناس دي پر چې موږ ورځو دالک ايات للناس ونه خل پار دخل کو خلق توبه د ورګي چې الله په هر طریقه قادر دي چې انسان پیدا کی ورحمت منا او موږ ورځو د لار رحمت د خپل طرفنا رحمت د مراد پیغمبر پیغمبر به موږ ورځو وکان امر مقضی او دیدا کار پیس رکھ لے شوی فحملته نو حمل واز داغ جبریل جی کم دای پکریوان کی پوکی او کول دای حمل جوش فنتبدت بی نو جدا شو دای سران مکانن قصیا یو زیلری تا لور یو زیت لاړ ولی ال تل خلق نو میری کر دوس خلق ما بدنامی فاجا المخاض ورا وسایل ر درد بچی مخاض ویل کی د ماشو نه پیدا کیدو در چی پسنانه باندې راضی را وسلغی لرا درد بچی لاجد نخلتی سڑی رکا جوری تا قالت ویل دی یا لیتنی افسوس مال را امیت تو قبل آدا چیز مڑای مخیر دینا و کنتو نسیم منسی آزوی ایر تیرا بلکل چایا دا ولینا یا پا دی وجہ بانا جی تکلیف تا دیر دی او یا پا دی وجہ چالتا بدنامی نی ری وز پا خلق سوی را تا چی تا بدکاری کری دا فنا دا من تاتیا نو آواز کو تا چاو تواز کو یو قلدار جبریل تا آواز کو من تاتیا دلان دی طرف داینا جبریل لور ولاړ یو تا آواز کو مخ بکی کرامت تو اللہ ورکم ابن جریر ویری دی فنا دا گرا زمیر عیسی علیہ السلام ترا جی دے عیسی علیہ السلام اللہ پیدا کو بدق ٹیم کی او آواز کو جم مخ بکی گا فنا دا نو آواز کو ایت من تاتیا دلان دی طرف داینا اللہ تحزنی چم غم جن کی گا قد جعل ربك تحت کی سریا یقینا پیدا کړی ستارب تحت کی سریا لاندې سان سریا نی و چینا چینا و تعالی تر پیدا کړه دې د پاره چې دا نور مطمئن شي دا د الله تر طرف نه یو مدد یې کړه یا سریا مال سردار چې کړه د عیسی علی السلام راج و وزی الیک بجد نخلتی او خز وزان تا بجد نخلتی سړ د کجوری تو ساقط الیک را ورزه او پتا باندې رطبا جنیا پخې کجوری اړه ولې شوی رطبا مانا پخی کجوری جنی ناڑا ولی شوی
دام دای کرامت ویلا سر د کجوري دلی سي حرکت ورکا نور پر غرزو منگا نو خوراک او اسکاک پدا ټیم کې ته الله غیبی ور کدی نه پاره چې د دې زړه مطمئن شي او کجوري او د دې وجه نه ور کړی دی چې پدا ټیم کې چې زنانه ماشوم پیدا شي دغه خوګو ته ډیر ضرورت پیږي بهتري چې کوم نه کجوري دا ولیک طاقت سی واره فکلی نو خوراک او شربې اسکاک او قریا عین او یخوخ پلسترګي یخوخ پلسترګي به د ماشوم باندې هغه د خلکو نه ریږي نو ستريقه او تقیم فإما ترين من البشر أحدا بس كشر تبيني دي إنسانا نيوتا فقولي وتوا إني نذرت للرحمن صوما يقنا ما نذر كريد رحمن زاد بار صوما رجر أجب كيدلو فلن أكلم اليوم إنسيا نيشرز خبرنكم ننرز دي إنسان سرا فاتت بي قوما نرأي ولغي لرخب القوم تا تحملو جبغي كي أسلو قال ولغي يا مريم لقد جئت شيئا فريا يقينا ترى تكل يو كار دير دروجن تا فريا نيو مانا دروجن فريا تون درو تو ويگي كن دي مانا دا لقد جئت شيئا فريا يقينا ترى تكل دي يو كار دير ناشنا تا يا اخت هارون اخور د هارون هارون چور دي رورو مراتنا معروف هارون عليه السلام نري زكا ودير مخ کی دير شوي دي صحيح مسلم کی حدیث دي مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ عنہ یو پیر نجران تتلیو نجران علاقہ تا عیسیانو لاغی عیسیانو تی تپوسو کی ورستاس قرآن کی مریم بارکی ذکر کردی چی یا وخت حارون اے خود خورد حارون نو حارود علیہ السلام کم زمانہ کی تیر شوی دے او مریم پا کم ٹیم کی تیر شوی دے وطو یا وخت حارون اگر آخی نبی تے ویل نبی صلی اللہ علیہ وسلم آو تلتاو تسیو لیل ماتا سونیل ماتا نو یا جواب نیل نبی التا و ویل وی کنه چې مخکنی خلک د دې چاغي په خپل بچو نمونه د انبیه او نمونه ولی خودل دا د هارون له دا هارون چې د خپل روړ دی او دی ول د هارون علی السلام نومي خودل دی یا وخت هارون خو خور د هارون ما کان ابو کیم را سوې نو پلار سانا کار سړې او ما کارت امو کی بغیا او نو مور ثابت کارا ستو خاندان ډیر نیک خلک دی فاشارت الی نو اشاره وکړه دی الک طرف ته دس خبری ہو گئی قال ولغی کیف نکلم سر من خبر ہو کو من کان فی الباد سبیا دا چا سر چا بغی کرے ماشوم بدیا را گویا ش قال ولی صلی اللہ علیہ وسلم انی عبد اللہ یقینا سب بندہ اللہ ما تا نیل کتاب و را کیب ما تا کتاب ماضی بہن مزارع بایدا آتانی الکتاب و را کیب ما تا کتاب و جالنی نبی او گرزی و مال را پیغمبر وجعلني مباركا غرزي ومال رب بركتي بركت سري من الدين خودل زب دين خلق تخيم اين ما كنت كم زكي جي مزو واوصاني بالصلاه ما تب حكم كاي پمان زباني و زکات پ زکات باني ما دم تو حيات سو پوری ز جوان دي و برم بي والدتي اوني کی كون کے خپل مور سرا ولم يجالني جبارن شقيا او سينم غرز ول جبارن سرکشا شقيا بدبختا والسلام علیکم مولدتم والسلام علیکم السلام دی په ما باندې یو مولد تو پاور چیز پیدا کړی شی و یو ما مو تو پاور چیز عمرم و یو ما با تو حیا او پاور چیز برا پورته کړی شی ژوند دی رتب جنیا باز خلک مانا کوئی کجوری تازه اڑولې شی چې بخپل تازه یې دوړ مانا غای دی جنین تازه او اڑولې شی دوړ مانا غانی صحیح ذلك عيسى ابن مريم دا عيسى زيد مريم دي دا كم جدا بيانوش قول الحق الذي ما نقول قول الحق ويما وينا حقا الذي اغوينا في امترون چه بايك دا خلق شك كي نغوينا دا ما كان لله ندي مناصب دا اللار پارا يتخذ من ولدين شوني سيسوي سبحانه پاك دا اللار نو عيسى علیه السلام بي پلار پیدا دي نو دا سناشتان دا اذا قضا عمرن کل چې پیسلی ہوئی کی دیو کار فإنما یقول لو یقین و ادا کرتا کن شا فیکن موجوشی و ان اللہ ربی و ربکم فعبدو دا د عیسی علیہ السلام وینا دا چې عیسی علیہ السلام ویل و ان اللہ ربی و ربکم یقینا اللہ تعالی رب زما دی او رب ساده استاسو دی فعبدو دا بندگی کوي دا هاذا صراط مستقیم دا د لار برابر فاختلف العصاو من بینهم نو اختلاف وکړلو ما بین خپل کې فویل للذین کفروا نو هلاکت دې د پاره دا کسانو چې کفرې کړی دی من مشری او من عظیم د حاضرېدلو د ورځې لوی نه چې قیامت دی اسمع بهم ډېر ښه به اوریدي وابصرو ډېر ښه به ویني
يوم يأتوننا بارچ من تراشي لكن الظالمون اليوم لكن ظالمان ننرزي في ضلال مبين بكم رأيخ كاركي وانذرهم يوم الحسرة يرور كديتا دورز دابسوسنا إذ قد يلام ركلش بيسلو وكلش دكار وهم في غفلة ديو بغفلة كده وهم لا يؤمنون دي ما نرعوني إنا نحن نرث الأرض يقينا من آخر مالكان كي ورزمك ومن عليها وداغا شاچ بديز مكباني دي ويلينا يرجعون من تبدي واپس لشي واذكر في الكتاب إبراهيم وس واقع ابراهيم علیہ السلام ذکر کئ مقصد به کی بہادری ور کولی او دارنګ داغه عجز جواب دی ذکر کئ واذکر فی الکتاب ابراهیم یاد کئ په کتاب کې ابراهیم علیہ السلام په تور د نسیت باندې انه کان صدیقا نبی یقینا دی او ریشنی پیغمبر اذ قال لابی کر چی ویل د خپل پلار دان یا بت اسما پلار لم تعبد ولت عبادت کئ مالا اسما دا چاچنا اوری ولا یبصرو نینی ولا یغنی عنك شیء او نشی دفق ولا استان هیچ شیء اس مصیبت یا بت زما پلار انی قد جانی من العلم یقین راغلی ما تد علمنا ما لم یاتی کا چتا تند راغلی فتبینی زما تابیداری وکا اهد کسرات سویا زبا وخیم تا تلار برابر یا بت زما پلار لا تعبد الشيطان تبنك مكود الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يقنا الشيطان در رحمن ذاتنا فرمان دي يا بت أبلار إني أخاف يقنا زيريك ما يمسك جوبر زيتات عذاب من الرحمن عذاب در رحمن ذات تربنا فتكون للشيطان وليا وتبشيد الشيطان در پارا ملگري قال ويل دي بلاري أراغي ورنطان آلياتي آیا مخلون کے تو زما دالی ہونا یا ابراہیمو ابراہیم لیلم تنتائی کجر تمنا نشوی لار جمن نکان خام خازب سنگسار کم تا لرا پکانو بدی علم آیا لار جمن نکمان زبا دی بیزت کم کنزلی ورتو کم وحجرنی ملی و پرید مادر دیر زمانا قال ویل سلام علیک سلام دی پتا بانے دیت سلام دی متارکی ویلیش پتا دی سلامی من زما دلاس نتخلاص زتادیس نیم سلام علیکہ سلام دی پتاوانی ساستغفر لکا ربی زر دیچ زو بخن وارم سار پاردخ پر ربنا انہو کان بی حفی یقنند اللہ ما بان محر بار دی وعت زلکو موز جدا کے ہم ستا سنا وما تدعون دا چان جتا سرا بلی من دون اللہ ما سوا دلالا وادو ربی زرا بلن پر ربن عصا اللہ کون نزدی دا چیز بنیم بدعای ربی فدوا دخ پد ربانی شقیان بدبختا یا شقیان مانا محروما فلما تزلهم نار کر جدا شدائی نا وما یعبدون او دا اچانا چدی بندگی کولا من دون اللہ ما سوا دلانا وحبنا لو اساق و یعقوب منگو بخات اساق علیہ السلام و یعقوب علیہ السلام و کلن جعلنا نبی اور یو کرزو لیو منگا پیغمبر و وحبنا لو من رحمتنا او من بخلیو ایتا دخ پد رحمتنا رحمت سر پیغمبری ہے او یا نمراتنا علم دا شریعت دیامت بخلیو وجعلنا لهم لسان صدقنا علیا او من گرزول دائی دا پارا ذکر رشتین علیا نوچت پا عالم کے پر طول دنیا کیا اس مشہور دی اور سو کی بخصیفت یادیں وذکر فی الکتاب موسیٰ یاد کب کتاب کی موسیٰ علیہ السلام انہو کار مخلصن یقنن دیو بچ ساتل شوین دا گنانا وکان رسول النبی او دیو رسول او نبی رسول اللہ را طرفنا نبی ارمارا خبر اور کن کی خلقو تا ونا دینا من جانب توری لیمن منگ آواز کلو دتا دا طرف دا تورنا علیمن دا خی طرفنا یعنی کلش دیو تور تا ورتلم موسیٰ علیہ السلام تور تا ورتو نو آغا خی سر چی کم راتا دا انو تا آواز کن وقربنا و نجی منگ نیزی کلو دلرا نجی انراز دار او جرگمار ووهبنا له من بخل ودتا من رحمتنا دوجه در رحمت زمنگ نا خاورور دد هارون نبی هارون علیہ السلام نبی وذکر فی الكتاب اسماعیل لٹول گور مختصر مختصر حالات ذکر گئی مقصد صرف داغی اغا عبدیت او داغی عجز اغا ذکر گئی وذکر فی الكتاب اسماعیل یاد کہ کتاب کی اسماعیل علیہ السلام انه کان صادق الوعد یقینا دی ورشنی وعده والا وعده رشری کولی دوی چرتم یو وعده نو کړی مگر ای پورا کړی وا کوم وعده هغه د نظر وعده چې کله بده یو نظر وکنه ای پورا کاو او چا ویلی ته د صادق الوعد زکه ویلی کی چې د پلار ته ویلی ستجیدونی ان شاء الله صابرا تو ما صبرناک بیمونی
یا ستجری ان شاء الله من الصابرین ما بر صبر نہ کو نبی یمونی اغه وعده دي شنی کړي و وکانا رسولا نبی او دیو رسول او نبی وکانا یامر له ودی چې حکم به کا خپل حل تا بنو جرهم چې کوم مراد اهلو بر صبر غري و و دې چې حکم یې کا خپل حل تا بالصلات او مانصبانی او زکات او زکات باندې وکانا عند ربی مرضیا او دیو د خپل رب پنځ باندې مرضی ان ورک لشوې واذکر فی الکتاب ادریس یاد کبه کتاب کی ادریس علیہ السلام تو قرآن کریم دې ترتیب لري سمالمیږي چې دا روستان بیاو کړي بنی اسرائیل کې یو تاریخ ور واقع ذکر کړي تاریخ علوی وي دا د نوح علیہ الصلوۃ والسلام پنی کونی کې راته وي دا ډېر مخکې تیر شوی دی خدا خبر کمزوري معلومی سیدا دا روستان بنی اسرائیل کې دا پیغمبر راغلی واذکر فی الکتاب ادریس یاد کبه کتاب کی ادریس علیہ السلام انه كان صديقا نبيا يقينا دي اورشني پیغمبر ورفعه مكانا عليا امن پر تکړه ودل را مرتبه او چتی تا اوچت مرتبه مول ورکړیو په دنیا کې د نبوت او درې په اخرت کې د جنت مكانا عليا دا معنا نه دا چې باز خلکو ذکر کړی وې د یو ملک سره دوستانه وا او هغه ته وې د ویل چې ما به د اسمان دا سیل وکوي هغه وې زبد الله نه اجازه تو غواړم نو الله وې چې بر راواله چې بره بوت اسمان ته نو اسمان کې خوښ شو ویل چې زه خو بیرته نه ځم ایسه پاتې شلته وي دا خبره کمزورې ده دا صحیح نه ده اولئک الذین دعا کسان انعم الله علیهم چې احسان کړل الله په دې باندې من النبینا د پیغمبرانا من ذریت آدم د اولاد آدم علیه السلام نه وممن حملنا مع نوح او دا هغه چانه چې موږ سواره کړي یو د نوح علیه السلام سره دغه درې بچی دي مرادي حمسه یافظ ومن ذرية إبراهيم و أولاد إبراهيم عليه السلام لسان الصدق عليا ذكر رشتيني وشت بعالم كي لسان الصدق عليا معنوي بها وكي لسان الصدق عليا ذكر رشتيني عليا وشت بعالم كي وممن حمل لا ما نوح او دا غچانو چې موږ سره کړی دنو علی السلام سره ومن ذریه ابراهیم او دا اولاد ابراهیم علی السلام نو اسرائیل او یعقوب علی السلام نو وممن هدینا او دا غچانو چې موږ ته هدایت کړو وشت بین موږ غره کړیو د دین د پاره د نبوت د پاره اذا تتلى عليهم آيات الرحمن كلب جول سلش بدي باني آيات الرحمن زاد خروا سجدا وبكيا ديو پريوتل سيدكون كيو جڑكون كي فخلف من بعدهم خلف نرى لرس دين ناكار خلق ناكار جانشنا اضاعوا الصلاة جزائك منزلرا منزي اول نمبر زائك دا منزائك كول اغدا دي عبدالله بن مسعود وي دا منزائك كول دار جي سڑے بیٹے مٹیم کی کئی آر جي پر خودل لی لویا خوئی کفر دے نو باز ویلی جزائك كول مانزا دا دي چې دا اي فرائز دا اي واجبات مستحبات دا اي خیال نساتی بس ذات اخلاصی نو تکاو سپیسا اضعو الصلاة زائق منزل لرا چاویلی صلاة نمرات دین زائق دین لرا واتباو شاوات اور پسی جل پخوایشات پسی دین دا معلومی گی چھ چوک منز نکی دا پخوایش پرستی کی مبتلا کی زگا منز خسرائی دینا منا کئی کر ان الصلاة تنا دین فخشائی والمنکر منز سرائی دا بیائی دا منکراتو نا منا کئی واتباو شاوات دا یاد لري څوک کم چی شهوت پرسوی خواهش پرسوی ففحاشی اور یعنی کی مبتلائی دا دا تاسو معلومات وکی یا باڑو لسری بود مون نکی یا بے کئی زان بات اخلاص ہے دا تاسو معلومات وکی نور چی پس صحیح مانو بانی څوک منز کئی دا دا اللہ وادر و آدلہ پو آدے کی درو نئی ان الصلاة تنہانی الفحشای والی مون کرد دا سزمون خبری غن نی دا خود اللہ خبر دا یقیناً من سرے دا بیہائی نمنا کئی دا من کرات نمنا کئی نو چې څوک په بهای کې بیم مبتلا و پردو زرانو سره تعلقات د ایزلند دین ساتل د کی بخام خدا صفت یا بسری بده مون نه کوي یا به کوي نو سره ټک ټکې موس بکای دا تجربه د زمونږ شوی بری کې ډیر خلک راشي یاره جوړې دي بدکارونه به څنګه واړم زه مون صحیح کوو کنه قران ویلی دي مون سره د بهای نه منه کوي کنه بل سیلاج خو نشته لري فخلف من بعدهم خلف نرى لرسدين ناكار خلق ناكار جان شينا نضاع الصلاة جزائك منزلرا واتبع الشعوات ورپسيش البخوايشات بسي فسوف يلقون غيا زرد جدي ومخامق جير السزار سرك شي سرا ترغي توبه تورك إلا من تا ومغرا حجا جدو بي سلوا من ايمان يراون وعمل الصالحين عمل يكونيك فولائك داك الثاني يدخلون الجنة دي بداخلي جنة ولا يظلمون شيء دي باني مظلم نشي كده لديه شيء جنات عدن جنتون دائم شوالدين
التي يا جنت وعد الرحمن عباده بالغيب جوادك الرحمن ذات عباده تقبل بندگان سر بالغيب بغيباني انه كان وعده ماتيا يقينا شانداري دو وعد الله ماتيا راتلون كي او ماتين من بلقي پورك لشوي لا يسمعون فيها لغوا الا سلاما دي بناوري پدي جنت كي بفيري خبر الا سلاما مگر سلام باوري ولهم رزقهم في عدي لبار رزق دديد في أبدي جنت كي بكرة سبي واشيا نو بيجي تلك الجنة التي داغ جنة نورث من عبادنا شمانجي وركو بلو بندگانو تا مانجي وركو بلو بندگانو نا من كان تقيا أجاد جا تقوى داروي نورث من عاصي ولا وركو وما نتنزل إلا بأمر ربك بدي كي وسعي جزيكر كي دم ملائكو جبريل علیہ الصلات والسلام ته نبی ویلو تیس کله کله راضی اکثر ولی ناراضی نہ ہوتی ویلا اللہ تعالی آیاتم نازل کو وما نتنزل الا بامر ربک من نرا کو زی کو مگر په حکم نس په حکم در رب ستا باندې له ما بین ایدینا دی اللہ په اختیار کې ریات سوچ مخ کې زمنګ نری چا دنیا دا وما خلفنا وا سوچ رس زمنګ نری چا اخرت دی وما بین ذلک وا سوچ ما بین دوړو کې دی چا د بیر نفختین دوش پیلو په منځ کې چې کوم مدرا دری اختیارات هم د الله سره دي په دې کې دویم تفسیر دا دی بین ایدین نه مراد دی ماضی ما خلف نه مراد دی مستقبل ما بین ذلک نه مراد زمانی حال وما كان ربك نسيا ونذ رب ستا يرونكي خبردار نير کی رب السماوات والارض رب د اسمان ونو د زم کې دی وما بین وما ودا سوچ ما بین دوړو کې دی فعبد دا بندگی کوا واستبر لعبادتی او ځان ټینګه دا بندگی ته هل تعلم له سميا آیات پیجن دا لپاره هم نامه او هم صفته زجر ورکه اوس په انکار د قیامت باندې و یقول الانسان و انسان بعضی انسان وي د منکر انسان ایدا ما می تو اکل چې زمل شمل سوف اخرج حیا زر دې چې زبره ایسل شم ژوندې دا خود بار جو نشتری اول آیت کرو الانسانون اللہ پیرت کے آیا نا یاد انسان انا خلقنا انشی اقین المنگ پیدا کرے و دل را من قبل دمک کرا ولم یکو شیعنو دیشی فوربی کانو استا پرب من قسمی لنخشرنو مخامقان برا جمع کدیو لرا و شیعطین و شیطانان ثم لا نحضرنو بیاو من حاضر کدیو لرا حول جاننما چا پیرت جاننمنا جیثی یا گونڈ بائی ناس جیثی یا مرا پا گونڈ بائی بدا نخلق ناسی ثم لننزعن من كل شياطين بيو من راجدا کو دار وی اٹلینا ایوما شد على الرحمن جی کم یو بری کڑے سخت پر رحمان ذات بانی اتیا بسر کشی کی جی کم غٹ غٹ بدماشان دی غٹ غٹ گمراہان دی دعوت اللہ علیہ وسلم راجدا کی ثم لنحن علم بالذین بیا من پویو پاکستان بانی هم اولا بیا سلیا چا ډیر حقدار دی پدی اور بانی سلیا په داخله درو کی من تو معلوم دی چې کم سره دور مستحق دی وای منکم الا واردوا نشت استا سن یو تن الا واردوا مگر ورسی او بده جان امبانی دی کی دو تفسیر دی یو تفسیر دار چې د ورود نما مراد دی مرور یو تر هم نشت مگر په جان امبا دبر ورزی په جان امبا دبر پولې پولیس را چوتې کی تیرا دی وای د تورینا د زیاتې دی ختنه وای نره دی دا حدیث کراغلی خلق و پائے بانے پوری وزی لان دے غڑا جوارا کند دے کنا اور پدی پل بانے با خلق پوری وزی دا غا حالت تے چھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خپل بی بیان تے ویلیو ویل پدی اٹم کی اما تاسو یاد نہیں ویل گوری چو کھکت غرزی یا چو پوری وزی چو پخڑ پوس بانے پوری وزی چو بد بیجلی دا پڑک پشان پوری وزی چو بد سیلے پشان چو دا تیزاز پشان بانے حریص کرا لی چو بچی کمی عام دے سے پیادا سے پقلار روانی څه بدې چې آب غرزی کې بیا برا پاسي بیا بغرزی بیا برا پاسي او کونډیم دی هلته غاړې ته کونډیم لګېدلې دي وته نو ورود نه مراد دی په جانم باندې بره پولې خلک پیور تیریږي څه خلک به ځان غر لاندې غورځي ډېر جواره کند ده دویم تفسیر په دې کې دا دی ورود مراد دخول وایم منکم الا واردوا نشته په تاسو کې وطن مګر ور داخلي کې بدې جهنم ته جهنم تبار سړی جی کوم دی ورزی دا یو حدیث کې راغلی دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا چاچے دو بچی مڑ شو دو بچی دا بلوغ نمخ کے او پاقی بانے صبرو کو و عدت اب اور نہ رسی گی اللہ تحلت القسم مگر اکم قسم چی اللہ کڑے وہ پورا کئی اغدا دے صرف دا جی کم دے وہ پورا کی خام خواب ورزی حذیفہ رضی اللہ عنہ یو پیر سخ جڑل
بیمارو د سي زنګدان حالات کې ونه جړل ډیر زیات چا وتر ولي جاړي وې جړم بری باندې چې قران کې الله وي تاسو کې یو تنم نشته مگر جانم ته به ورزي اور سوی سمنو نجل الذين اتقوا بیا مو متقین در اخلاص کو ظالمان و کې پریدو ما د پته نشته چې زبته راوزم کراو بنوزم نو د دې تفسیر په بنا باندې چې هر سړی به جانم ته ورزي دا ورتل دوه قسم دي یو ورتلی په طریقه د سزا او د عذاب باندې او بل ورتلی په طریقه د سیل باندې مسلمانان به یې صرف معلومات به وکی د لپاره چې شکر د الله ادا کی لکه دې لړ مثال زر سی ورکوم یو په جیل کې خلک دی قیدیان دی هلته او یو څوک افسر ورشي ول تر جیل چې کم دی داغي معلومات کې جیل کې هلته ګرځي راغلي خلک وایي جیل ته تللی وو نو جیل ته ورغلی وو خو معلومات لپاره ورغلی سیل لپاره ورغلی وو دا نه چې کنه هلته پکې قید دی وای منکم الا واردوا نشته بتا سی یو تن مگر ورزی بده جانم تا کان علی ربک حتما مقضیا دستا پربانی حتما لازمی مقضیا فیصله مقرر کلی شوی دا لازمی فیصله الله کړی ثم ننجی الذین اتقوا بیا موږ اخلاص کوه کسان چې تقوای کړی دا ونظر الظالمین فی اجثیا موږ به پرې د ظالمان پدې کې پړ مخې پراته و اذا تتلی علیهم آیاتنا بینات دې کې وسیو بل زجر دې منکرینو ته شی مصری کې په مؤمنانو پسې و اذا تتلى عليهم آیاتنا بینات او کله چې ولوستلی شي په دې باندې زموږ آیاتونه ښکاره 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 وي په مسله کې قال الذين كفروا وایا کسان چې کفر کړی دی للذین آمنوا په باره د هغه کسانو کې چې ایمان راوړی دی ایو الفریقین کم یو پرې دوړ ډلو کې خیر مقام غوره دی په اعتبار د ځای سره واحسن ندی او ښایسته دی مجلس والا د دې حیثیت هم دومره نشته مجلس هم بیکاره دی الله رد کوي په دې باندې جواب ولورکوي وکم هلکنا قبلهم اور ډیر مونږ را کړیو مخې دینا من قرن بیړۍ که تاسو دې مؤمنان ته بد وی وي او ځان به ځان ته خوی وی او تکبر کوی چې زمونږ مجلس هم خري او زمونږ مالونه هم خري نو الله وی مخې به تاسو ډیر خلک هلاک کړی دی وکم هلکنا قبلهم من قرن اور ډیر مونږ را کړیو مخې دینا من قرن بیړۍ هم احسن اساسا چې هغې ښایسته سامانونه واله وریا او شکلونه واله اساس مانه سامان او ریا مانه شکل دویم مانه هم احسن اساسا چې هغې غوره مالونه واله وریا او شکلونه واله مالونه یې هم ښه وو دارنګې شکلونه یې هم ښه وو آسان اساس چې کوم دی دا جامو ته میل کېدلی شي ښه کپړې یې هم وي او ښه شکلونه یې هم وو قل من کان فی الضلالت وایه نبی آسو چی په گمراهی کې فلیمد اللہ الرحمن مد نو مهلت بور کیا تا اللہ مهلت بور کیا تا رحمان ذات مدن په مهلت ور کولو سره مهلت بول نور عمر کی یو مر دی کی دار دوی مر فلیمد اللہ الرحمن مد زیتی ب کیا تا رحمان ذات مدن زیتی کول نور نعمتونه بول الله ور کی حتا ادارا او تر دی جی کړه دی وی ما یو اد ناس شری سره واده کی دلی شی مل عذاب چی عذاب دی وی مس ساتو یاد قیامت فسيعلمون نظر دیش دیو پوشی من و شر مکانا جسو دیر ناکار مرتبی والا و اضعف جندا و کمزوری لخ کر والا و یزید اللہ الذین اهتدوا هدا او زیدی کی اللہ کسان تج ہدایتی مندل دے هدن ہدایت نور ہوتا سوا گئی والباقیات الصالحات و باقی نیک عمل آخر وردی عند ربک استاد رب نسبان ثوابا ببدلکی و خیر مرد وردی پوا پسیگی افرایت الذی کفر بیاتنا دیکھ بل سجر دے بل زور نو تخویف دے بعض خلق دی کفار دی مشرکان دی بی دین دی او دا بیا مو چې مال بل نور را کئ نال سخت تخویف ور گئی افرایت الذی آیات لذل آکس کفر بیاتنا جی کفر کئ زوم پیاتن بانی وقال دی وای لو تین مالا هو ولدا خام خراب کلی شمات مال و اولاد اطلع الغیب آیا دے خبر دے پا غیبانی پا پٹو خبرو دے سالم دے ولی امیت تخد این در رحمان یا دا وکدو اغسل در رحمان سا سرادن سلوز کل اللہ وسط سواده کلی دا کل اللہ ای چلی دا سین دا اول زیده چی قرآن کریم کی لفظ کل اللہ بگی ذکر کردی دین روز سڑی را غلی اول زیده دے کل اللہ ای چلی دا سین دا دا پا دو مانو سرازی یو پا مانا دا نفی بانی رازی دا سین دا ویو کل اللہ کل پا مانا دا حقا مانی رازی کلا چردا سنا سنکتو ما یقولون زرد چې موږ به ولیکو خبر چې دی وایي ونمد له من العذاب مد موږ زیاتی کول در پار د عذاب نه مد نن زیاتی کول و
ونرث ما يقولون امون بمالکان شو دا خبرو چې دی وای ویاتینا فردا د براشی مون تیوازی تشتور براشی واتخذو من دون الله دا بل زجر دی په شرک باندې واتخذو دیونی ولی من دون الله ما سوا د الله نه الیات نور خدایان ليكون لهم عزا دیر پار جیشی ردی و پار مدد کونگی کلای چردا سند مدد نشی کی ولی سیک فرون به عبادت ایم زرد جیغی به انکار ہوئی کی ردی بندگینا ام دق معبودان بر ردی بندگینا انکار ہوئی گی و یکونون علیہم ضد و شباغی پدی بانی ضدن خلاف بیان کونگی دا معبودان بدی خلاف بیان کی پورت زقیمت قلم تران نار سلن شیاطین ایا تنګوري چې یقینا موږ را لګو شیطانان او الکافرین به کافران باندې تعزم ازان جوش ورکې ته په جوش ورکولو سره دې مطلب دا دی جوش ورکې ته په جوش ورکولو سره به ګناونو کې په ګناونو کې ولا نور تیزی ورکې فلا تا جلالهم جلتی مکه ور دي پاسا بانی علی من علی ذابیم انما نعد لهم عدا یقین موږ شمارل کو دي پاره شمارل د دې عملونو شمارو دې خبر مشمارو ارث ول شمارو اوس دې ذکر کې مختصر به تخفیف دی یوم نشر المتقین باور چې براجم کو متقین ال الرحمن الرحمن ذات تا وفدن په شکل ملمنو د ملمنو په شکل به الله ته پیش کېدل شي او عبد الله ابن عباس باندې کې وفدن مان رکبانن پس ورلو باندې وسواری اسن باندې وسواری الله ته پیش شي ونسوق المجرمين من با وشل مجرمان الى جهنم جهنم تا وردن منتقي لا يملكون الشفاعه دي اختيار لري سفارش د ملائک یا دانی کان خلق رد دی په شفاعت قهری بنی لا يملكون الشفاعه دی اختيار لري سفارش الا من اتخذ عند الرحمن عهدا مگر سوچي غسل د رحمان ذات سره لوز لو د مرازه توحید چا چې توحید قبول کړی دی نو دې سفارش کولی شي بل څوک نشي کولی وقالو اتخذ الرحمن ولدا دې کې بل زجر ورکوي په یو غلط عقیده باندې چې مشرکان او دارنګي یهود او نصارا دې ټولو الله ته نسبت کوي دا اولاد مشرکان وایي لوڼه دا ملایکې لوڼه دي او یهود او نصارا وایي حضرت علیه السلام عیسی علیه السلام یې اولاد دي وقالو اتخذ الرحمن ولدا وایي دې چې نیولې دی رحمان زازي لقد جئتم شيئا ادى وسيد خطاب کو یقینا تاسو راتګ وکړو شيئا ادى وی خبره درنې تا ډېر غټه خبره موږ لم تکاد السماوات وقرب الجي اسمنونا يتفطرن منهم وجو داغي دا وجنا وتنشق الارض وشلیږي ځمکه وتخر الجبال حدا او راو غرزي غرنا حدا زري زري یعنی که اسمنونه ځمکه او دا غرونه په دې کې عقل وی شعور وی نو دا به زري زري شي وي ان دعوا للرحمن ولدا دی وجنا چې دی نسبت کې رحمان ذات د زوی و ما ينبغي للرحمن يوم ناسني درمان ذات پارا ايت تخذ ولدا شوني سي زوی ان كل من في السماوات والارض ندي ټول اسو چې پاسمنو نه کړي پسمکه کړي الا الرحمن عبد مگر راضي برحمان ذات عبد په بندګي سره لقد احصاهم يقينا راګي رکړي دي لروا عدهم عد اشمار لي دي لروا شمالرو سره وكل ما تي يوم القيامه اور ټول چې دی راضی به دی الله تعالی په ورځ د قیامت باندې فردن یوازي یوازي به زمانه تشتور به مال به سره نه ان الذين امنوا سره بشاره ذکر گئی ان الذين امنوا يقنا كسان شي ما نه راولې دی و امر الصالحات و امر نه کړی نه سيجعل لهم الرحمن ودا زرد چې و بغر ز یو زرد چې پیدا به کی ردی د پاره رحمان ذات ودن مینا حدیث تشریح په حدیث کې راغلی دا چې کوم خلق مؤمنان دي عمل صالح کوي الله بدی د پاره مینه پیدا کی مطلب ادا دی یو سړی چې کمی دا چې د الله سره مینه کول غواړي نو دې عبادتونه شروع کړه عبادتونه شروع کی نفلونه کوي او فرض باندې الله ما ترانی ذکیږي نو دا نوافل ډیر کوي نو الله اوسې مینه شروع کی چې مینه اوسه شروع کی نو جبرئیل راو غواړي جبرئیل راو غواړي وته وایي پلانی بنده سه زما مینه ده زما اوس محبت دی زما دوست دی ته م اوس مینه کوه نو جبرئیل راشي اسمانونو کې اعلان وکړي ټول اسمانونو کې دا څومره خوش قسمته خلک بهي چې په ټول اسمانونو کې اعلان دا کس تپاره کوي چې پلانې د الله دوست دی او د الله اوس مینه تاسو اوس مینه کوئ بیا دا ملایک د ځمکې ته راشي نو د خلکو په ریزونو کې غورځئ چې دې بنده سه تاسو مینه کوئ نو ثم یوزع له القبول فی الارض بیا د هغه دپاره په ځمکه کې مقبولیت الله پیدا کړي د نیکانو خلکو په زړونو کې
نو دغه نیکان خلقی الله سره مینه شروع کی نو ټول خلق و سره مینه شروع کی به هر سړی وای چې دنه قربان شم وای حال لا چې دا نیک سړی وای اس نه کوي غره نه بچاله څه پوله واره نه ول پټه واره ایسور نه کوي خدای سره د ارمانې چې بدل ز څور کم نو دا دغه مینه علامه چې الله سره مینه کوي او دا آیات نبی ولوستو ان الذين امنوا وعملوا الصالحات یقیناً آکا سان چی مانی روڑی ومونی نیکلی نیک سی جالو لهم الرحمن ود زردی چی پیدا بکی دیر پا رحمن ذات ودن مینا منگ ویو کن اکثر که واری چی منگ سا خلق مینا وکی دار سید آرمانی کن مال خلق دیر پارا پیدا که چی وی خلق راس مینا وکی خلق پل خائص واری وی دیر پارا چی خلق راس مینا وکی آسان علاج دی بد اللہ سا دوستان شروع که ارد سوک بد سر بینا کئی بیا دار سڑی پسل که و بیا تپرو دی چکم نیکانی فإنما يسرناه بلسانك عبد الله بن مبارك باركي مشهور یو واقع ده کنه عبد الله بن مبارك دا هغه انسان دی هغه عالم دی یو کال بده د جهاد په میدان کې او یو کال بده بیا د علم په میدان کې عبد الله بن مبارك رحمه الله د بغداد ته تله دی په دوره باندې هارون الرشید دور دی هارون الرشید بادشاہ دی خلیفہ دی بغداد ته جیکر دی په دوره باندې نو د بغداد ټول خلک راوتلې د استقبال ته دا سړی م راوتلې دا کوسی م ډکېري زنانو ته د کوټو په سرونو باندې ولاړلې عبدالله بن مبارک را روان دی نو د هارون الرشید دغه یو وین زوا ناغې تپوس کوې لا څه چللې ویل خلکو ته ویل عبدالله بن مبارک را روان دی بغداد ته به دور راځي عراق ته هغه ورغله او بیا یې دغه ته ویل هارون الرشید ویل هارون ته خو بادشاه نه ویل ویل ولې بادشاہ خو عبدالله بن مبارک ته ویل ویلا سنگ ویل تور شبار دوز ویل تور خلق و تراوتل دی ما شمان دی زنانا دی یو دار اسپینگی ری زوانان تور تراوتی دی ویل ویلا غد خلق و بزنو باچهی که و تا دا خلق و پزاہری بدن بانی باچهی که اصل باچه عبداللہ یونی وارک دی دا خلق و بزلو بانی باچهی که دا سید جالی لهم الرحمن ود دا بس اللہ دا خلق و بزنو کی من پیدا کی در پارا فإنما يسرنا بلسانك ترغيب قرآن تورکیوس فإنما يسرنا بلسانك پس یقین منگا سان کرد دا قرآن ستا پا جوابانی لتو بشر بی المتقین دید پار جد زیر ورکی بلی سر متقیانو تا و تن دیر بی قوم اللد و تیر ورکی پا دی سر قوم جگڑا مارتا و کم حلکنا قبل من قرن دیگه تخویف تے و دیر منگا لاکڑی مخیر دینا من قرن پیڑی هل تحس منو من آدن آیا تیین دای نه یو تن سوخ کاری ته کنه ام ته او تاسو مول عمر اگزا یا ته اور دای نه پار کشار کشار د خپل نو مو نشان یم نشتری ټول ختمې دوه ولدی سورۃ الطه د دې سورۃ الکلیمه ملي کې د لیش د موسی علی السلام د خبرو تذکره د بکی مخ کی سورۃ مریم سے رب دادے مخ کی توحید ثابت کو پدفت شبات سرا دلت تیزی اور کئی اداری بہادری اور کئی دعوت بانی نو مقصد بدی صورت کی هغه د تشجیع علی الدعوه بہادری ورکول یې په دعوت باندې او دارنګ یې پای کې بو واقعیت د انبیاء علیهم السلام ذکر کړي بسم الله الرحمن الرحیم طه د دهور مقطعات بعضی مفسرین ویل دي جدا په معنا د یا رجل باندې راضی او دا اصل کې عق یو قبیله و په عرب کې عق دا د هغې په اصطلاح کې وایي طه چې ویله استعمالېده نو یا رجل په معنا استعمالېده مشهور دا ده چې دا بس حروف مقطعات دی الله دې په معنا باندې پوهېږي ما انزلنا علیک القرآن موږ نن یې نازل کړی په تا باندې قرآن لتشقا دې دپاره چې ته په تکلیف کې پرېوځې الا تذکرة مگر موږ نازل کړی دپاره د نصیحت لمن یخشا دا چا دپاره چې یره کوي تنزیلا نازل کړی شوی دی ممن دا غزاد دا طرفنا خلق الارضا چی پی دا کڑی زمکا والسماوات الولا واسمانو نوچتو الرحمن علی الارش استوا رحمان ذات پا عرش بانی برابر شویده لہو ما فی السماوات و ما فی الارض دی اللہ پا اختیار کری آسو چی پاسمانو نکری آسو چی بزمک کری و ما بین و ما آسو چی ما بین ادوارو کری و ما تحت الثرانگ او آسو چی لاندی دلم دی خوری ندی لاندی دلم دی خوری نمراد و مزمک رب لاندی وبدی کنه ټولی و این تجار بیل قورین او کچرت ته کار وینا کی فینو یعلم السر بس یقینا د الله پویږي په پټو خبرو باندې واخفا پټی را پټه باندې سر واخفا کی فرق دای سر دې ته ویل کیږي راز دا یو تن دو تن ته خبر وی او اخفا دې ته ویل کی چې پسړ کی تیر شي نو کایته یو تن دو تن ته خبر وکي الله و یم زبدی باندې پویږم
اكو پسله کې ریته رشین ام په پويګم الله لا اله الا هو الله جل نشر بل معبود ما سوا دا له الاسماء الحسنى دي الله لپاره نومونه ني خيستام وسواقد موسى عليه السلام ذکر کوي مقصد پکې بهادری ور کولې وهل اتاك حديث موسى ايقنا راغله تا ته خبر د موسى عليه السلام اذ را نارن کله چې دی ورې د ور د خپل ګمان کې ور ولید کله چې بیرته مدینه واپس راته نو په لار کې یو ځای کې د تور سره نږدې هلته ور په خپل ګمان ولید او یو شپه تیاره ده او دا یخنی هم شوې ده یخنی موسمي ماشومان هم ورسره دي خپل بچي هم ورسره دي اذ را نارن کله چې دی ولید ور په خپل ګمان باندې فقال لي اهلي ویل د خپل کور والته امکذو ایثار شي دلته لږ تاسو انتظار وکړئ ان انست نارا یقینا ما لیدلی دی اور لره انست مانه ومې لیده خو دا یو رؤیت یې وری لیدلی نفس لیدله خو عام یې کاغږ سره ستا مینه یې که نه یې خو انستو هغه لیدلو ته ویلی کېږي چې ته غواړې مانه مینه دي اوس اونس کې مانه د مینه یې کنه ځکه دیو دا اور غوښته ان انست نارا یقینا ما لیدلی دی اور لره لعلی آتیکم منها بقبس شاید چې سره اوړم تاسو د هغې نه بقبس یو لید کې بل کلی شي او اجدو علی النار هدا یا او بیا مونم د اور په خوا کې هدن لار خودون کې لارم تی ورګه شوی دا ویل یا به دا اور راوړم یا بل ته څوک نو ماته به لار وښیي لار تی ګډ وړه شي وه فلما تا نور کله چې راغی تا نو دی اواز وته وشو دا اور نه وصل کې رڼاګانې ملایکه راګوشي وو نو دی اواز وشي یا موسی موسی علیه السلام انی انا ربک یقین زستا ربیم فخلا علیک نو باز خپل بیزار دی بیزار وباس انک بالواد المقدس طوا یقینا ته په یو میدان پاک کې طوا چې طوا یې نوم دی وادی طوا کې بیزار دی وباس دا بیزار ایسترو کوم یو تورې کړی دی دا په دیو جو باندې یو خو لما دا وجه بیان کړی دی دا کینه ته تیارولو نه چې ته تیار شمه نه راشه دن تیار اوسېږه لکه څوک چې راشه میلمه یې که نه خلک وتې پیزار وباس راځه کنه وایي هغه وایي نه وایي نه وباسم جلتی مې ته چې چا جلتی جو هغه نه وباسي چا جلتی نه جو پیزار وباسي جو ورزي کینی هلته نو دې موجه کعب الاحبار ویلې ده هغه وایي اصل کې د ده دا پیزار چې و نو دا د خر د سرمۍ نه جوړو نو ځکه یې وته ویل چې پیزار وباس ځکه خر دا خو نجس دی که نه ځکه یې وته ویل دا وباس خو په دې کې بعضې مولیان راولږي د دې نه دلیل نیسي ویاره جي وایي پیزار کې مون نه کېږي وایي دا زموږ په دې علاقو کې دا شریر شروع شوی دی سر مې درس کې طلبا ته هم ښه تفصیلي بحث پرې وکړو په دې الحمدلله ما یو رساله هم لیکلې ده کېدای شي انشاءالله نو قریب چاپ هم شي پښتو کې مې هم لیکلې ښه سپا ویش روایتونه به کې ما را جمع کړي دي د علما اقوال بیزار کې مونځ کول کله کله سنت طریقه ده دا کله سړی کولی شي ډېر حدیث پای کې شته انس ابن مالک رضی اللہ عنہ روایت صحیح بخاری سے مسلم کی دے چا دے تپوسو کو اکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلی فی علیہ نبی با پیزار کی منس کو قال نعم آو بالکل لکھا ویل روایت دا ابو داؤد کی دا دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل صلوا فی نعالکم خالفوا اہل الكتاب خپل پیزار کی منس کوی دی یہود او نصارا مخالفت وکئی فینهم لا یصلون فی نعالهم ولا خفافهم زکه غین په پیزار کی منس کیونه په خپل موضوع کی منس کوي پیزار کی منس کوی او دا ځنی خلق ولا بانی مانی ګوري دا عجیب خلق دی ها سنت طریقه چې کلم چرته راشي زر بوله بانه وګوري حدیث کی راغلی دی و چې کله دا مچ په دې خوراک کې وګورځي کنه تاسو ډوب کوي کنه ډوبې کوي پای کې درې ځل ځکه چې په دې یو وزر کې د ده مرض دی بلکې د دوایی ده او دا وزر مخکې کوي چې کم کې دا مرض وي تا چې ور ډوب کوي نو لحاظه هغه به هلته دوی سه میلاو شي اوس ساینس په هغې تحقیق کړی دی د دې په دې یو وزر کې دا خطرناک وایرس دی په دې بل کې چې کم دی دفاعي بیکټیریا دي نو کله چې دا دا وزر ولګئ لاندې هغه وایرس خواره شي هلته چې کله تر ډوب کې هغه دفاعي بیکټیریا ورشي نو هغه سمړه کي هغه ده دی وجه نه نبی وایي تاسو به خوراک هم ضایع نه شي او هلته مرض ونه ته ونه لګي دی به زر ووایي دا د مدینې مچان ووایي اوس موږ دل د مدینې مچان راوړو دا د مدینې مچان ووایي هغه پاک مچان هغه څه کامبټ مچان خو نه دي چې دا به ګندګو باندې کینی دا بانې مانی خو دا په څه کې ولګي دا په چیکې لګېدلی دی ځکه چې هو ډېر شی کنه غټه پتیله دې باندې کړې ده یوه پیلۍ نه وبله ځه خو دا چې کله په سوچو غړو کې ولګي بیا به ته پته ولګي ته اړې که نه اړې سوچو غړو کې ولګي بیا ته واړه والته که نه یا په شاتو کې ولګي ته بیا واړوه که نه یا په شودو کې ولګي بیا ته واړوه ایله بیله چیته منظر یې شوی چې زر واړه ایسته
آل دا جی کل سوچاو غلو کے والا گی او حدیث کے راگلی ڈوبے گا پکی بین دا مدینی مچی بین دا کامبٹ مچی طول کے بے استعمالے دا بانی دی خان دے دا پار زر بانو گوری چی حدیث کے راگلی چی پا پیزار کی منس کوئی مدینی کسی وی مدینی کسی وی آل تد گندگیانی مندگیانی وی نوی وی تا دا چاوی لیشی نوی حدیث ترمیزی کی نقل لے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا پھر ہی منس کاؤ منزی کاؤنو مانزے کی اچانک پیزار ویستو پیزار ویستو صاحب اکرام پیزار ویستو کل جی سلام اگر زاو تویل پیزار مولی ویستو ویلی یا رسول اللہ تاویستو جو منگم ویستو ویل ما پدی وجہ ویستو جبریل راق ما تیغوا کیوی را جی پدی پیزار کی دی گندگی دی زکم ویستو تاسو اسی مکوئی تاسو جی کل جو ما ترازی نو پیزارو گوری گندگی پا کیوانو پر اسمکی را کئی پاکی کئی بے بکی موز کوئی کنا دا طریقے ہو دا خود لی دا ندی براولی کی دی وینا پیزار کی مون نکی او اس منگ دی دی جماعتونی کی چھو اس نکو دا کارپیٹی خوری دری دی یو سڑے دے پیزار نوے واغستو یا وینز پا ابو باندی وراج جدر تب کی منز کے بیر کوری بکی کولے شی سو دیو تا بد بد نگوری جی بد دادی وار پیزار کی منز کے نکولے شی لیکن کم پیزار چی اخشا کی مگی اخوٹی بسی نگدی نو اگر تا مر آورا دا کارپیٹ خرابی دوار زو کڑے بدی بے دا مال زائی کی بے نها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نزاعت المال نبی دا مال زائے کول لمن کڑی دانو کدسی کولاو اجازت وشی نی بیا خوبا کارپیٹو نا پتوی مورز بانی خلق بدلی دا وچا پلار سر تورا سی نو منگ تا یو موقع وا اغداو چی منگ کل پیزار نوی والو بس خیر دے که جماعت کی نی پا کور کی پاکی دوارکا تا منزو که جی سنت خوادا کی کنا ایا پاکی جماعت کی دوارکا تا وکا نی یو موقع منگ تا داگا دوی موقع منگ تا داو چی دا جنازی منزم بگی کولیش لگا جنازہ خوالتا کارپیٹو نا نی کنا اخوان پس مکه باندې خلق ودری نو التم باز سیب مفتیان را ولګید مفتیان سم مفتیان غریبانا نه قران نه خبر نه حدیث نه خبري خو څه شي ویلې نو نه و پازي خلق الله الله و بخ بيزارو باسي بيزارو باسي ولې لك بيزار بيزار کی مون کی سنگ مون کی قران کی ولي فخلان عليك بيزارو باسوي نو دغه موسی عليه السلام ته ویل ته موسی وي ته سوادي مقدس کی عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه بنه د قشان جواب یو کس ورکلو عبداللہ ابن مسعود یو کس چې کوم هغه مانځه باندې ودرېد نو پیزار یې ویست هغه ورته وویل فی الوادی المقدس انت ته په وادی مقدس کې ولاړې څه ویل چې پیزار وباسي وادی مقدس خو نه ده ویل یعنې دا خو د موسی علیه السلام خصوصیت و که بالفرض دا شیم چې دا پیزار د موسی علیه السلام بالکل پاک و الله ورته ویل چې ویې باسه نو دا خو شریعت د موسی علیه السلام دی زموږ شریعت کې خدا دی چې پیزار کې مونځ کولی شي چې کله پاک دی خدا گورے پاک ٹیم کی دی وہ چی پیزار روبا سے جی کل باران نہیں خواہ جی کل باران ہی کنا بیٹھول پا پیزار کی ولاڑی آل تا چاہ داوانے والا غیوہ جی سے پا پیغا گو کہ علاقہ پیزار روبا سے وصول پیزار روبا سے ویل تا سو مخیا چی پیزار روبا سے وصیو با سے کنا آل تا لان دی جورا بے لندی کی بے نو با سی دین استدلال غلط تے چسو گے کئی لگ دا مسئلی حصہ کئی پیزار کی منس کول دا بالکل جائز دی کل کل سنت طریقہ دا دیر پارچ دی یہود مخالفت را شوی چاپ کی اختلاف نہ رہ کرے زیخ پا چیلنج سروے چی مخکنو ای مو کی سلو روڑ امامان چی مشہور دی بدے کہ یو امام مخالفت نہ رہ کرے چی منز بدے کہ نا جائز دے دا صرف دے زمان زمانے دے خلکو دی اور اولا کی دا اختلافات دی شروع گلے چی پا پیزار کی مننے کی اولا پیزار روبا سی فخلا عنا لے ضرب دی و یار جی وی دا اصل کی گندی پکسر منگ زکوے ہو بے دیواز پیزار سره خاص کې بے پکې دسې لالم کوال کې چې چا کمیس سخای غو سو باسي بے پکې دا اعلان هم کو کنه تا خور سہی ته پتر چې بګنده پیزار کې مون نه کی دی اعلان ته ضرورت ته ها کا کې به دسی ویوا دسې اعلانو کا الله وبخ پیزار ته مو ګوره کې ګندې نه وی باسي دا خبره بالکل صحیح ده خو ته خدا غنه ته مطلقاً پیزار وباسا حاضر به کلابل چلو کی وی بشره بر به ودری دب کلانو پتوا ده دا ته چې بده بره ولاړې دا لاندې د خپچې پکې درنه و دغه زه ډېر پاک وکړه بره زه ډېر پاک دی فخلان علیک او بازغ پل پیزار انکا بالواد المقدس طوا یقینا ته په یو میدان پاکې طوا چې طوا یې نوم دی وان اخترت کو ما ته ور کړی د مینځ د خلکو نه فاستمع لما یوحا نغک کې دا صدا چې تا ته وایي کېدلی شي اننی انا الله یقینا ذا لا یم لا اله الا انا نشتر بل معبود مگر زیم فعبدنی زما عبادت کوا واقمی الصلاه لذکری پابندی کوا د مانزو لذکری د پار د ذکر زما یا پو یا د ول زما کی تا د زی تا در یاد کم ان الساعات اتیت یقینا قیامت راتن کے دی اکاد اخفیا غالم چی پٹو ساتم دا غی حال یو مانا دی من دا اکاد غالم اخفیا چی خکار کم غیلران دا قیامت قائم کم
لتجزا كل نفس دي لپاره چې بدل او کلی شاري او نفس ته بما ته ساده سجده کوشش کړی فلا يسدنک انا واد نړی تعالی عن هر دی قیامت نه مله یو مینو بها سوچی مان لري په دی باندې وتبه هوا ور پسې په خپل خواهش پسې فتر دانو تبه هلاک شي وما تلك بيمينك وسر استابري خلاص کے موسی علیہ السلام اللہ تو معلوم دی خردن اغه فیدی راواز جدی و دادا فیدی بکی قال ویل دی یا صیدا زما ام سادا اتوکل علی اتکی الگم پدی بانی دم پلگم وا ہوش بی علی غنمی او پانی را سنڈم پدی بانی خپل کڑو بی سوتا ہر یو نبی کڑی بی سرولی ولی فی امر بخرا و زما پار پدی کری فیدی نوری نوری مڈی فیدی بکشتری الله وتوسنور في ديخي قال هو الى الله القيا هو غرز ودي يا موسى موسى عليه السلام فال خان وي غرز ولا غيره فاذا يا حيه تسا ناس بان ري مارو چمن دي والي قال هو الى الله خذ اوني سد الى ولا تغم يريغا سنعيد وازر دي چمن واپس کو دي لرا سيرت الاولى حالت دي اولنيتا بيرت بدي امسا جوړكم وضمم يدك بيوسخ خپل الله سلا جنايكا دخل تخرج سرا تخرج راوزی با بیضا تکسبین من غیر سوین بغیر سر نقصان آیات نخرا پدا سیال کجدان خدا بلا لی نوریا کا دید پارچ منگو خیوتا تا من آیاتنا دا نورو نخو زمنگ نال کبرا دا غڑو غڑونا نوری نخیمنا تا خیوم اذا بلا فراون الارش فراون تا انو طائق نغسر کشی کلی دا قال ویل رب شرح لی صدری اے ربا کولاو کزما دا پارسی نظما ويسر لي امري واسان كما تكار زمان وحل لقطه من لساني كولا او كا غټه د جبه زما يفقه قولي چې پويش زما په خبر باندې د دې سبب ذکر کړي سورۃ الشعراء کې دولسم دیالسم نمبر آیت کې هغه د موسی علیہ السلام ویل ويضيق الصدر ولا ينطلق لساني زما سینه را تنگ شي به زما جبه نه چلیږي دا مطلب نه لري چې بعضي خلک وایي چوی فرعون دې په کې واغسته چې کله دا په کور کې تربیت کېده ماشوم نو د موسی د فرعون ناګیر راونی ولا موسی علی السلام دا ګیره ته راونی سره رایخ کوي و دې ویل چې دا خو وس د سی بدماشي کوي د زیرې کوم زه په دې امتحان کوم د امتحان یې په وکړو په یو پلیټ کې وته ملغلر کې خو دې بل کې وته تذکر وډ کې خو دې ویل کدا و خيار نو دا به ملغلر راواري نو چې کله هغه وته کې خو دې دمل غلیر راغستی جبرئیل راغې سره ولا لاس وې دي سکروټو ته کوي سکروټې په خلق لاله وي خلی وس ولا دا غینه جبو بندې دله دا سي بیکار قول دی دای ثبوت نه لري دي و چې دا له چې پرې سوزیدو باندې خو جبو بندې کی نه زمونږ دا جبې لګي سوزي وري بده و زمونږ چرته جبو بند نه شو ډیر خلک دي چې د سي توڅ کی خالصا دا جبو له په مخه سوزي او پوستکم دی واوړي خو هغه چرته مونږ نه لري چې جبې بند شو پرې و چې جبو بندې کی نه صحیح تحقیق دار چې دا به د هغه اصل کې سین تنګ شو نو بای سړی خاصیت دا وي ځینې خلک داسې وي چې هغه په غوسه کې خبرې ډېرې کوي ځینې خلک داسې چې په غوسه کې هیڅ خبرې بند نشي کولی شون ډېر پیږي هیڅ دغه له ژبې بند شي دا له بعضې انسانانو عادت وي که نه دغه رنګې د موسی علیه السلام صفت دا و چې کله به غوسه شو بیا به خبرې نه شوي کولی نو یا الله زما د ژبې دا غوټه کولاو کویل یفقهو قولی چې پوه شي زما په خبره باندې وجعل لي وزيرا من علي وكرز وزمار پار عمل کرے زما دا حلنا هارون اخي چ هارون علیہ السلام دے روڑ زما اشتد بیا ازری مضبوط ک بدوان زما عملا وا شریک فی امر شریک دل زما پکار کیں کہ نسبح ک کثیرا دیر پارچ من پاکی بیان گس ڈیرا ونذکر ک کثیرا یاد کو تعالی رڈیر انک کنت بنا بصیر یقینا تم لر لیدن کے قال ویل الله قد اوتیت سؤلک یقینا درکل شتا تا سوال ستا یا موسی موسی علیہ السلام ولقد مننا علیک مرۃ اخرى اس نعمتونه ور یادی بہادری ول ور کئی چې دعوت وکم ولقد مننا علیک مرۃ اخرى یقینا من یسان کله پتا باندې بل زل اذا وحینا الی امک کلا چې من پزړه کی ورز ول ستا مورتا ما یوحا سوچ بزړه کی ورز ول شي دې ته الهام لري شي ان اقذفی فی التابوت چو غرزو دل را پیو سندق کی تفصیل بے راضی پر صورت قصص کی فقذفین بیو غرزو دل را فی الیم پر دریاب کی فلیلقی الیمونو بغرز دل را دریاب بسائل پغاڑ بانے پساحل بانے یا خود عدو لی و عدو اللہ و بنیس دل را دشمن زما دشمن ددم والقیت علیک محبت منی او ما غرزو لی پتا بانی محبت دخپل طرفنا یا دا فیراون دا خزی و سرمین پیدا شو دا آغا هغې بیا د دې تربیت شروع کړو او هغه د دمخې ته رکاوټ پیدا شوه
د فرعون مخیتام یا دال چې د سره به دار چا مینه و چا به هم چیرې د مینه بیا وسه پیدا کیدله ولی تسنا لعینی د دې لپاره چې ستا تربیت وکړلی شي زما په سترګو باندې اذ تمشی اختک کله چې روانه وه ستا خور فتقول نو ویلې هل ادلکم یا سو نه خیم تاسو ته على من يكفل واسو چې پالنه به کوي د سورت قصص کې به راشي وحرمنا علی المراضع موږ پتی ورکوونکي زمنانه بندې کړې وې زنانې وله ډېر شرا وستلې چې دله سینه ورکي در هیچ چا سینه نه اخستله نا خور یې ورته وویل خور یې هلته وه وی زه تاسو یو کورنۍ نه خیم چې د تربیت به کوي نو کله چې موسی علیه السلام مور لې راوړ بس یې سره یې سینه واخستله اتم شیوختو کا کله چې روانه وه ستا خور فتقول نو ویلې الا ادلکم آیا سو نه خیم تاسو ته علی من یکفل واسو چې پالنه به کوي دده فرجانا کلا امکان من واپس لته خپل مور ته کې تقرع عین وا د دې لپاره چې یخې چې سترګې دا یو لا تحزن او غم جن نشي وقتلت نفسا تا وجل یو نفس د دې تفصیل مو رسول د قصص کې را روان دی فنجینا کم من الغم من خلاص کله وي ته د غم نه خفګان نه او فتنا ک فتونا او موږ امتحان کړی پتا باندې فتور ان قسمه قسم امتحانونه فلبث سنین ان تیسار شوی یو څو کاله فی اهل مدینه او مدین والو کې ثم جئت بیا تراغلی وی علا قدر ان په یو خاص اندازه د عمر باندې یا موسی علیہ السلام خاص اندازه د عمر سو صلی الله علیه وسلم ځکه نبوت صلی الله علیه وسلم کې ملاوی واستناتک لنفسی او ما ته جوړ کړی د خپل ځان د پاره دا ته خطا کی د خطر غي ور گئی اذ روان تو اخو ک بیاتی لاړ شه ته استار اور بیاتی په معجزو زما سره ولا تنیا فی ذکری او سستی م کوي زما په ذکر کې ان زما په دعوت کې سستی ونه کوي اذهبا الى فرعون الارشد والا فرعون تا انه طغى يقنا سرکشی کړی دا فقولا له قول اللینا و یا تبینا نرما نرم خبرو ته وکي دا غره دعوت اصولی خبرو په نرمانه کې په سخت باندې به نکي لعله يتذكروا شاج دي نسيت والي او يخشى يا ويري يا بر دلائل متاثر شي يا بد عذاب نويري قال ويلي دوال ربنا يا زمان ربا اننا نخاف يقن من يريق ويفرط علينا جزيته وكي من باني او يطغى بسر كشي وكي قال ويل الله تخاف ما يريق انني معكم يقن استاثر يم اسمع چې اورم واراوینم فاتيان ورشد واړو ته فقولا وتو ان رسول ربک یقین منګا استاد دې رب ستایو فر سلمان بني اسرائيل نور اپری د زمن سر بني اسرائيل ولا تعذب ما زاب اور کو دي تا قد جئناک بیات من ربک یقین منګا راولی تا تا بیات معجزه من ربک د طرف د رب ستانا والسلام علی من اتبع الهدى والسلام دی پاچا باندې تابعدار یې کړی د هدایتو انا قد اوحي الينا يقنا من تويك لشويدا ان العذاب يقنا عذاب برازي على من كذب باچا باني شترو جن کړي حق لرا او تولا او مخيال ولي دي ابو سعيد دعوه شروع کو فرعون تا قال نو الفرعون فمن ربكم يا موسى سوق دي رب ستا سي موسى عليه السلام قال ويل ربنا الذي رب زمن غ غزات يعطى كل شيء خلقا چور کړي دي هر يو شي تا خپل پیدائش ثم دا بیوت طریقه دا جون خود لیدا هر شی پیدا کړی نه بیوت طریقه دا جون مو خود لیدا قال ویل فما بال القرون الاولى پسری حال دا پیړوا ولنو مخکلو خلق ته پوسی تی وکړه دیره پاره چې داخله کی مخالف شي دای بارا کې څه وی چاغي جنت ته تریو کو جانم تدریدی قال ویل موسی علیہ السلام علم عند ربی علم دای زما درب سره دی فی کتابین به کتاب کې علم عند ربي علم دا از ما درب سره دی فی کتابین په کتاب کې لا یضل ربی نه خطا کیږي رب زما یا نه غافل کیږي رب زما ولا ینسا نه دی خبر یې کیږي الذی الله ذات جعل لكم الارض و دلائل ذکر کوي منځ کې د الله په توحید الذی الله ذات جعل لكم الارض چې ګرځول استاسو د پاره ازمکا مهدن بسر غړولې شوی یعنی په شان در بسر غړولې شوی نه وَسَلَكَ لَكُمْ فِيهَا سُبُلًا او تیاری کړی ستاسو لپاره بدې کې لارې وانزل من السماء ماء نازل کړی د اسمان د طرف نه وبو فاخرجنا به من رئیس لري په دې وسر ازواج قسمنا من نبات شتا د بوټو مختلفونه کلو خوراک کوي وروانه مکم سروي خپل ساروي ځان لم خوراک کوي نو ساروي هم سروي ان فی ذلک یقینا په دې کارونه کې لایات خامخاړې دلایل لئولین نو د پاره د خوندانو د عقلونو منا خلقناکم د دې اسم کې نو پیدا کړی وای تاسو او فیا نعیدکم په دې کې موږ تاسو واپس کوو
ومن نخرجكم تارة أخرى ودين مغرى وباس تاسو بلزل ولقد أرينا وآتنا أو يقينا من خود اليود تاياتنا قبل موجزين كل طولي فكذب عن درجن كلي وابين كاري كلي قال ويل قال ويل ديمو فرعون أجيتنا يتمنى تراغلي لتخرجنا دير باچي منغو باسي من أرضنا دزمك زمنا بسيرك فقل جهد دوسر يا موسى يا موسى عليه السلام فلناتينك بسيار مثلي نخام خامنگ راولو تا جادو مثلي پشان تر ديباني مقابل علم کو فجعل بيننا وبينك موعدا مقرر کو ما بين زمن کی ما بين ستا کی موعدا یو نیټه مقرر یا موعد المعنى زيد وادي لا نخلف نحن ولا انت خلاف بنکو من داینا ولا منگا ولا انت ونتم دس یو زی مقرر کا دس یو وقت مقرر کا جمنگ بمتی خلاف تکو تهم دنکی لا نخلفو نحن ولا انتا چی خلاف بنکو داغینا منگو نتو مکانا سوا زی برابر نو ٹیم مقرر کی او دار یہ زی مقرر کی او رسم متعین کی نو قال ایوی الموسیٰ علیہ السلام موعدکم نیٹا مقرر استا سو یو مزینتی ورز دا خواہستا ورز دا جیشن دا دس یو رزی والا متعین کلا چی پا ورز ما نبا دا فرعون تاج پوشی کی دلا تاج بہت پا سرکاو اور سالگیرہ ہوندے امان آو حالا لیکن بعضی پاگلان جی خبال سالگیرہ امان آوئی سالگیرہ امان آو والی کال میں تیر شدی پاگل تو سو گورا خوشحالی من آوئی وی کال میں تیر سالگیرہ من آو ما پا کار داو جلک دی جڑ دی وی یو کال میں مرد تنیز دیش دی وی سالگیرہ من آو موئی دی خلق لو سڑی عقل لکم زنواری قال اویل دموعدکم یوم زینتی نیٹا مقرر ستا سورز خائستا و یحشر الناس و دوحا چرا جمگ لیشی خلق باغ دت ساخ کی دت ساخ شتیم بای دیر پارا چی خلق وقتی وقتی کورون درار شی فتولا فراون نو گرزی دو فراون مخوانا فراون فجمع کئی دو راجم اگل اخ پل چلو علم چلو علم مراسلی جادو گران ثم آتا بیار آغی قال لهم موسیٰ لاول دعوت ورکی موسیٰ علیہ السلام دی جادوگران تا اویل دیتا موسیٰ علیہ السلام ویلکم بلاک شئی لا تفترو علاللہ این کذبان مطلی پا اللہ بانی درو فیسحی تکون نبی اخبو بازی استاسو بیعذاب ان پا عذاب سرا وقد خواب من افترا او یقنن نا امید دیا سوچ دروی جوڑ کری دی نبس جادوگران اویل چدا خو منگ تصد نوری خبری کئی جادوگر چی کلب مقابلی لراشی اخو دبابو نا کئی جگڑا وکل دیوام راوم پا کار خپل کی بینو پا ما بین خپل کی یو ویل دا جادوگر دے بل ویل دا جادوگر نرے دا خوب نبی معلومی گی دا متدعوت را کئی ناخیر یو پیسل وکل پتا واسر نجو پتا جر گیا وکلا زان سے پتا جر گا وکل دا یو ویل کدے غالب شو بس بے با ایمان را ہڑو زکر دیواز دے منگ دنیا خلقی دے سنگ غالب کی بے واقعی چی نبی دے او کا غالب نشو جو بے واقعی چی جادوگر دے قال ویل دیوین هادان الا سایران ظاهر کی دیس ویل ویل دیو یقینا دا دوڑ خامخا جادوگران دی یریدان دی غالی یخرجاکم جیو باسی تاسو من ارضکم نظم کی استا سنا بسحر ما پخپل جادو سرا ویذهب بطریقتکم المثلا او ختم کی اوران کی بطریقتکم المثلا لا رسا طریقہ استا سال مثلا چی غورا دا غورا طریقہ در ختمی فاجمیو قیدکم مضبوط کی خپل چل ثم آتو صفا بیراشی بسفنو کی دید پارا چی رو پیو ورزی وقد افلح اليوم انسالا ویقنن کامیاب جنن رضی آسو چی زور ورشو او غالب شو قالی ویلیو یا موسی موسیٰ علیہ السلام ایمان تلقیاتو غرزو و ایمان نکون اول من القا یا بشو منگا واللہ چانچ غرزو لگئی قال موسیٰ علیہ السلام بل القبل کی تاسو غرزوئی فیدا حبال امنات سب داغی رسیگانی وعیسی امدائی امساگانی یخیلو لی پخیال کراتو لیشی موسیٰ علیہ السلام تا من سحریم دو جرد جادو داغینا انا تساچی قنان دامن دیوئی نظر بندی وکلا غٹ غٹ پڑیو امساگانی دا بیسی خوزی دلیم فاو جزفی نفسی خیفت موسیٰ نو مندل موسیٰ علیہ السلام پخ پزدکی فاو جزا نو مندل فی نفسی پزدکی خیفتا یرا موسیٰ موسیٰ علیہ السلام قل لا مغت اللہ تغف میرے گا انکان تلا لائقن انتی اوچتو او تیزو رورو والقی ما فی امینی کا او غرزواتو جستا پدی خیلاز کی دی تلقب ما سنعو دیا دابتی ری آسو جدی او جھوڑ کری دی انما سنو قید سائر یقنن آغا سوچی دیو جھوڑکڑی دا چل دا جادوگر دے ولا یفلح سائر و نشی کامیابی دلے جادوگر حیثواتا کمزے کی جراشی دا موجزی پا مقابلہ کی
فولقي السارة السجدة نيو غرز ولش جادوگران سيدة كونكي قالوا ويل دي وآمنا برب هارون وموسى ويل دي من إيمان روالي برب دارون علیہ السلام وموسى علیہ السلام قالوا ويل فرعون آمنتم لو تاس إيمان روالي پدبانی قبلان آذر لكم مخير دين چما اجازت کلو تاسو تا إنو لكبيركم الذي يقنن داستاس مشر دي آقا سالمكم السعراء چه خود لتاس جادو برد پی الزام لگو داستاس وستاس دي ويل فلو قطع نایدیکم نخام قاضب کرکم استاس لاسونا وارجو لكم استاس خفه من خلافنا دل بدل خیلاس وقت سخبا ولو صلبن لكم في جذوع النخل وخام قاضب سلیکم تاسو پسٹو لکا جروباني پسٹو لکا جروباني ولتعلمن وخام قاضب پوشی اینا شد عذابا چکم یوم انکی سخزاب والده وابقا میشا عذاب والده دباوی بوغرز و خاقی چرت ایری قالوا يلغي لن نؤثرك إشر من نغرك وتالرا على ما جانا من البينات تباسباني شراغلي من تاخكار دلائل والذي وباغسات باني فطرنا جمنجي پيدا كريم فقد ما انتقاد بسلوك عصو جد بسلوك انجي شسري خخياوكا إنما تقضي هذه الحياة الدنيا يقنان تبسلوك ولا شيء بدي جوان دنيا بكي إنا منا بربنا يقينا من إيمان رولي بخبر رباني ليغفر لنا خطايانا دينا بارتشي بخنا وكي من تازم من دقنا ونو وما أكرهتنا لي من السياري أواغ جتا من باني زور كليو بباردائي كي من السياري جي جادو ني دي فرعون با دي خلق باني بزور جادو يزدكاو دخبل باچه بقا دا بارا والله خيرنا الله غردي وابقا ميشري والله خيرنا الله غردي بيتبار دا بدلي سرا وابقا ميشري بيتبار دا عذاب سرا إنه من يات رب مجرما يقنن شاندار سو چراغ اخبر ربتا مجرما بدا سر كي مجرمو فإن له جهنم آني يقنن در پار جهنم دي لا يموت في آنم رپائي كي ولا يحيا نبجون دي كي دا سي مرق با بنرازي چي راحت بطا ميلاو شي دا سي جون بوتا نميلاوي كي چي پارام باني شي وما ياتي مؤمنا او سو چراغ دي الله تا مؤمنا بدا سر كي چي مؤمنو قد عمل الصالحات يقين نعمل نيك ليونيك فولائك لهم الدرجات العلا نداك ساندي دفار دي درجي وچتي جنات عدن جنت ندامي شوالدي تجري چبئي بامن تاتي لنهار لاندنين ولي خالدين في عمشي بايك وذلك جزا ومن تزكى او دا بدل دا چال چزاني پا کري ولقد اوحينا الى موسى فرعون خبره ونه منو دلا اوس وته حکم کوي د هجرت موسی علی السلام ته ولقد اوحینا الی موسی یقینا من وی وکړه موسی علی السلام ته ان اسر بعبادی چې د شپې بوز اسما بندگان فضرب لهم طریقا جوړ کدی د پار یو لار فی البار په دریاب کې یبسن وچا لا تخاف درکن چې ته بنې رېګې دلاندې کولو دشمن نه ولا تخشا نه بنې رېګې دغل کېدلونه فاتبعهم فرعون بجنودی اور بسی لال بدی بسی فرعون بی جنودی سرد اقبل لغ کرونا فغش یوم من الیمی نو پٹک لدی لرا دریاب لما غش یوم اغش پٹک لر دا اشارہ دا عصمت دا دی عذاب تا وضل فرعون قوم او گمرائی ترا بللیو فرعون قبل قوم وما حدا ویدایت وطنو کڑے وست تذکر دا نعمتون دی بنی اسرائیل دا یا بنی اسرائیل اولاد یعقوب علیہ السلام قد انجيناكم من عدوكم يقين من خلاص كل ويتاس ومن عدوكم ده دشمن استاسنا ووعدناكم جانب الطور او من وعدا كلي استاس سرا ده صد پارا لإعطاء الكتاب دور كولو ده كتاب ده پارا او من وعدا كلي استاس سرا جانب الطور ده طرف ده طور غر الايمن ايجي خي طرف ده كي موسى علیہ السلام برازي او كتاب بملاوي او تاس تبدلوني ونزلنا عليكم المن والسلوى من نازل كل بتا سباني تورن جبين او بلزان من ويلي كل خراكو من طيبات ما رزقناكم دپاک هغه رزقنا چې موږ اندر کړې تاسو ولا تطغوا في سرګشم کوي پای کې ما نه شکرې باندې کوي فيحل عليكم غضبي نازل بشي بتا سباني عذاب زما ومن يحلل عليه غضبي او سوچ نازل شبابانه غضب زما فقد هواني يقنا دي هلاك شم وإني لغفار أو يقنن زخامقا بخنه كون كم لمن تابا چاد جدوبه يستره وامن ايمان روڑه وامل الصالحان وعمله کرنه ثم اهتداء بيقلق شوه ده پا هدایت باني وما عجل
لكان قومك يا موسى داغ دا وعدي وضاحت دي وصواد لكم جانب الطور موسى عليه السلام سر وعد الله کلی وچ تب تور ترازی ټیم بتیرې تا ته بیا کتاب در کې درې شي موسی علی السلام د ټیم نه مخ کلاړو نو الله دې تپوس کو پات تپوس کې دوه خبرې وي یو دا چې ټیم نه څنګه مخ کلاړي دویم دا چې قوم دې په څه حالات باندې پرې خړې موسی علی السلام د دوه خبرو جواب کړي و ما عجلکان قومک یا موسی او څه شي زرا وصلې ته د خپل قوم نه موسی علی السلام قال ولغهم ولا يغيد غدي على ثري روان زما په نقش قدم باندې ما جو تکم هدايت ورکړي په عمل کړي واجلت اليك رب لترضى وما جلت وغلت ته زما رب لترضى دې په اج ترازي شي د وخت نه مخکې ذکر عالم جته خوشاله شي قال هو الى الله فانا قد فتنا قومك بس يقين المنغا په امتحان کې ورزول استاقم من بعد کرو سستا لواض الله مستامری او گمراه ترابلی لئی لر سامری سامری جی کم دعوت دعوت ورکڑے دید گمراه فرجع موسى الى قومی وابش موسى علیہ السلام پل قوم تا غدبان چیغو سواسفا غمجنو قال ویل یا قومی واپشی سی پاساتی ندی بلکی کتاب میلاو شو تا ندائی نروس تا بیاو تا اللہ خبر ورکو نو دیر آغی بیر تر آغی دغت اخپل قوم تا قال ویل یا قومی زبا قوم علم یعیدکم ربکم ای وعدن وکلستا سر ربستا سو وعدن حسنا وعد خیستا وعد خیستا سو دا کتاب یا دا جنت افطال علیکم لا دون یوگ دا شپتا سبانی مود دا امارت تمو کتا سیرا لکڑی وان ای حل علیکم غدوم ربکم چی نازل شی بتا سبانی غزب دا ترپا دربستا سنا فا اخلفتم موعیدن تاس خلاف بکو زما دوا دینا یا خود دا وعده ارشوی دا نزکم خلاف بکو او یام پا دی وجبانی دا خلاف بکو چی دا اللہ عذاب تا دعوت ورکوی قالو ویل دیو ما اخلفنا موعیدکا من خلاف نرکڑ استا دوا دی بی ملکینا پا خپل اختیار بانی ولیکن نا حملنا لیکن بوشکلشی پا انبانی اوزارن پیرتی دا گناونو من زینت القومی دا وجد کالو دا قوم دا فرعون نا فرعونیان چی او ندی با دی بنی اسرائیل زر اخپل دا سامانونا دراہم دنانی رو سونی مونی دا یو سرامانا دی خودلی وی کل چی موسیٰ علیہ السلام دی تیوی چیزو ندی زینا حجرت یو کنو پا حجرت کے دیو سرا سامانونا پا دی شو پتور دا غنیمت پانے نو پا آٹیم یہ قانون داو چی غنیمت بکلا میلاو شو ندا باغی نتقسیم او دار دی امت خصوصیت تے چی غنیمت میلاو شنیوی تقسیم ای پا آٹیم کی طریقہ داو جی صدقی زکاتونا و غنیمتونا داو پا یو میدان کی کیا خود لیشو دا اسمان نبو راتن خوڑ بیاغا او جی چا بزان سا ساتن خو گناہ ہو کرن سامیری جی کم دیاغا دیدی تبیلیو چی موسیٰ علیہ السلام تور تلالو داو دیو رانکار ہو کرن د تحریکو چلاو ملګری و سره خلکو ته ویل ګوره کالیم ساتلی دي د فرعونیانو دا خدا روانی ځان سي ساتي الله ور باندې عذاب نازل کی دا بار تر او باسي چې و راشي چې وي خوري بدی ول سامری بشتي کو ویل دا مقام قل خلکو دا نه ویل چې دا ګنا دي نو موسی عليه السلام مونږ ته ولې نه وای موسی عليه السلام پرې خو دا او په خلکو په سامری پسې اور پسې دلیل له پدې چې څوک نبی پرې دی او په امتی پسې اور پسې کی دا قشان مصیبتونه کې مبتلا کی باندې کای راوي سل دا خو ماهر سړی وکړه زرګر او ملګري مور سره بس زر زر دې سل څخه جوړ کوم مصالې به کې ورګې لواز يم کاو دی زکه ویل ولکل نہ هم مل او زارن لیکن بوش کلی شی پون باندې او زارن پیټی د ګناونو من سینه د القوم د وجر کالو د قوم د فرعون فقذفنا نمو غور زول الرا فكذلك القسامريو دا رنګي غور زول سامري سامرین د اعتماد د پاره خپل کاجی روي سل فاخرج لهم عجلن جوړ کړي د پاره یوسخه جسدن چې یو جو سوال او خوار د دې لپاره اوازو فقالو دی ویلی سمری وازنې ملګری مو سره دی فقالو ویلی دی وا د الهکم د استاس اله دی و اله موسی اله د موسی علی السلام دی فنسین وای رکړې دی هغه یرکړې دی یاد سمری دا توحید یرکوم افلا يرون ان ايدي ونغوري الله يرجوري مقاولا چې دا سخنی شي واپس کولې دي ته څه خبره څه جواب نشي واپس کولې ولا يملك لهم ضر ولا نفع اختيار نلر يديد بار ده ضرر او نفع دي ولقد قال لهم هارون من قبل او يقين ان ويل يديو تارون الاسلام دمغ كنا يا قوم زما قوما انما فتنتم بي يقين ان تاسبان امتحان وكلا شو به دي پوجباني
وإن ربكم الرحمن يقين رب ساس الرحمن ذاتي فاتبعوني زما تابداري وكي زما بشان كار كوي وعطي وامري وزما خبر ومني دي خدا غنا نيريدل موسى عليه السلام نيريدل نقالي ويلدي دي بني إسرائيل لن نبرح علي عاكفين من بها ميشي يباقي باني عاكفين إسار حتى يرجع لنا موسى تردي چي واپس راشي من موسى عليه السلام موسى علیہ السلام فراغ ان الاول هارون علیہ السلام ته زور ورکلا چې دا بده چرته سستی کړي په دعوت کې قال ویل موسى علیہ السلام یا هارون یا هارون ما منع کاس شي منع کړې وي ته اید راي ته هم کړې چې تا ولیدل دی لرا ضلو چې دی ګمرا شل الله تتبعني چې تاسو ما ته بيداري ونکلا مانه زما په شان کار بری کړې وي په لاس باندې منع کړې وي یا دا مانه ته ما په سي تور تر راغلې وي خو تا مانه لکه کمزوري ده افاصیت امری نویتا نا فرمانی کل زما د حکم قال ویل هارون علیہ السلام د گیری نه راونی ول سر نه راونی او داسی جړق ول ورکا او زور نه ورکا ولا قال ویل هارون علیہ السلام یا ابن امه د مورزیا لا تاخذ بلحیتی منی سزما گیرا ولا براسی نه سر زما انی خشیت یقینا زیر دل یوم من تقول چتبوای فرقت بین بنی اسرائیل چتا ډلی جوړ کلی ما بین بنی اسرائیل کی التفر قواریت جوڑی دو زن خلق د سامری ملگری کیدل او زن جی کمونا د هارون اسلام ملگری کیدل ولم ترقب قولی او تاہی انتظارون کو زما دا خبری نقال ویل موسیٰ علیہ السلام و سامری تا مخاطب شو ویل موسیٰ علیہ السلام فما خط بکیا سامری سو کار سای سامری من پتات سبائی سون ولی دا کارو کو قال ویل دو بصور تو سے پوئی شیم بی مالم یب سرو بی پال سے شدی اوپینو پوئی شوی مانا ما تلا شرخ کارا شیم دس خدا بدگی فقبط تو نمارا غسلی و قبضت لگوان دی من اثر رسولی دتا بیداری در رسول اللہ چی موسیٰ علیہ السلام نے فنبست آنو آمیو غرز و لا مانا پری بی خودرا وکذالک سوالت لی نفسی و دارنگی ما تا خیست کڑے ہو نفس زمان دا کار ما تا زمان نفس خیست کڑے ہو ظاہر تفسیر ہم دارے چیزا پویشی و مجی دا شرک ما تخخ کارا شیده دا نسخی بندگی ما تغورق کارا شیده نو ٹک دا ماستا تابیداری غنتی لگا غنتی وکل خود گزار مکلا پریمی خوزان استا تابیداری و دا ما تا نفس خسته کرده دیکی یو بل تفسیر جادا کرده وی دا سامیره جو دا خپل لوم موسا وی او دے ولدی زنا و نمور چرت غرزوله و په یو شړ میدان کې نو جبريل براته ورته تربيت به کاو نه د پالنه به کوله دا غوت به ولا په خله کې خودلې پای کې بل الله شوده پیدا کول نو ته چې کله غټ شو نو وېده و بیا جبريل لیدو چې جبريل بس مکه ترا کو شو نو جبريل به چې کله پاس باندې سورو هغه به چې په کمزي باندې خپکی خودله نه بشین کېده وې دې یو پیری و چې دا خاور رالم دا پکاري کې دي کې بس چلی نه خاور ځان ساتلې و وې چې کله بیا دې بني اسرائيل دا کاری راويستل ته بیا خاور ورار ته چې دین دې سخه جوړ شي یسوع سخه دې جوړ شو دا تفسیر یې کړی دی خدا تفسیر کمزور دی وجه دا چې یو خردي ثبوت نشته لري چې جبرئیل علیہ السلام کله راکوشي او غاس باندې سورې وګرځي هغه اسمکه شنه کیږي دا د کوم نه سي غټ ولي الله دا خو لوی ارامي وو د څنګه جبرئیل لیده صحابه و نه لیده صحابه جی کم دی یقی نه لیده او د جبرئیل لیده او هغه اسمکه شنه کیده بل الله چې نبی چرته اندې ویلی چې دا جبرئیل په ازمکه باندې دا اسی خپکی دی او شین کی او دې سی بولی دا بل دار شته ته چا ویلیو دا ته چا وਹੀ کړي او چا وته ویلیو چې دا خاور ته بده وو دا ورارت دې نه بس خې جوړي دا کمزور تفسیر دی بده اعتراضات راځي قال ویل موسی علی السلام فذ پست زنګ فین لک فی الحیات پس یقین نشتر استار پار بجون کی انت قول چت و الا مساس لاس ملګ وای ما سرا الله دې لیونه کچی خلکو نه یریږي او څوکین یوم منډ وای لا مساج لا اسم لگوی ما سرا و ان لک موعدا او یقینا نشتر استار پارا من سار عذاب د پارا موعدا یو نیټه مقرر لن تخلف اجستا سب خلاف نشی کی دره دای و انظر الى الای کو غور د خپل لا تری الذی اغ الا ظلت علی کی فاجت گر سی دره پای بانی کی فن عبادت کو ان کے لن حرقن خام خام من سوزو الرا ثم لن صفن بیا من گال وزو الرا فلیم پدریا کی نصفن پال وزول سرا انما الهكم الله يقنا ما بوستا الله ساس والله ري الذي ازات لا اله الا هو جن شرب المعبود ما سوا دانا وسع كل شيء علم را غير كل شيء په خپل علم کې كذلك نقص عليك من انباء ما قد سبق دي کوس واقعات دي فائدې ذکر کړي چې واقعات الله سره ذکر کړي
كذلك نقص عليك داغري من بيان وبتاباني من امباي ما قد سبق د خبرون دا چانه چې مخ کې تیر شوی دی وقد اتینا کمل لدنا ذکر او یقینا من در کړه تا در خپل طرف نه ذکر نسیت چا قران کریم دی ذکر نه یاداش من اعرض عنه چا چې مخ وړه لدینا فإنه يحمل يوم القيامة وزران پس یقینا دی او پورته کوي پر قیامت باندې وزران پیټې د ګنا خالدین فی همیشه پای کې وسالهم يوم القيامة حملا بدر دید پارا پر قیامت باندې حملا دا پیټې او دا بوج يوم ينفخ في الصور پاور چې بوکي بوګل چې بش پهلې کې ونحشر المجرمين من براج مکه مجرمان يوم الدين بدر زبانه زرقن تگی زرقن یو مانا تگی دوی مانا دا خلسترگی سرگی بے خلی شوی یتخافتون بینهم پٹی پٹی بخبر وکی پما بین پل کی وای بیو بلتی لبیثم چنی سار شوی تاسوی لا شرم اگر لس اگا ممیز یحضب کڑی چی لس رزی لس گھنٹی لس کالا اگم تیر شوی دی نحن عالم منگ پویو بیما یقولون پا خبر بانی شدی وای الله وای ما ته پته چې دې څه وایي اذ یقول امثلهم کوم وخت کې چې وایي به غوره د دیو نه طریقه په لاره کې لارې نه مراد دی پویا کوم چې پکې غوره دی په پویا کې اب وایي ان لبثتم الا یوما نه ایسار شوي تاسو مګر یوه ورځ ویسالونک عن الجبال دم تحقیق کې داخل لې دې تپوس کې ستان عن الجبال د غرور باره کې فقلت وایا ينصف ربي نصفا وابل وزيد للرب زما پال وزول سرا فيذر واقعا صفصفا نبري بري دي زما كي لراقعا صفصفا يوم ميدان هموار لا ترى فيها عوجا تبني ني پري كي كوك والي ولا عمتا ونڈي رکي يوم ايدي يتبعون دائيا پا دور ازباني ور بسي بشي دا خلق الدائيا پا بلون كي بسي تا دي يوم مطلب دا دي چي اسرافير عليه السلام شپلي والا پاي بسي بدا خلق ور بسي جي دوی مطلب دا دي چا چې د چا خبر منو ودلې ده او څوک یې مشر دی په آپس پې ورپسې کې لا عوج له نوی کږېد الله نه وخشعت الاصوات للرحمن او چپ بشي اوازونه د وجه د رحمان ذات نه فلا تسمع الا همسا ته به نه اورې مګر کشار د خپو صرف د خپو کشار به اورې نور به څوک غږ هم نشي کولی یوم ایدین په دا ورځ باندې لا تنفع الشفاعت فید به نه ورکوي سفارش د یو تن إلا من أذن له الرحمن مگر آسو چی اجازت تو تکڑے رحمان ذات ورد یلو قولا رازی دا پوے نابانی دار چا سفارش پیدن شور کولے بلکہ صرف آ خلق بس سفارش کولے شی چلا ہو تو اجازت ہوگی یا لو ما بین ایدیم پوئی گی اللہ پا حالا تمہارے چھمک کی ردیو ندے ما خلفهم او پا آغت سبانی چھروس ردیو ندی ولا یحیتون او دا خلق نشی را گی رولے بیہی دی حالات لرا علم پخبر لمگی وعنت الوجوم عاجز بشي مخونا للحي القيوم اغزات جوان دير انتظام كون كده عالم دي وقد خام من حمل ظلم او يقين ان امید رياسو جي بورد کرده دي ظلم لرا ظلم سر شرك ومن يعمل من الصالحات او چاة يعملوكو من الصالحات دنیکو کارون وهو مؤمن نوحالا شده مؤمن فلا يخاف ظلمان وده بنهره لظلمنا ولا حدما ونکمنا نرزیتنا ونکمنا ترغیب ورکه قران کریم توس وکذالک انزل الله دار ایمان نازل کړه دا کتاب قران اند لوسل کتاب دی عربی نه عربی جب والدی وصرفنا فی من الوعید او من قسم قسم بیان کړي بری کې دا عذابنا لعلهم یتقون دیر پارش دی متقین شی او یحدث لهم ذکر آیا پیدا کې دیر پار نصیحت فتعال الله الملك الاقون وشد الله تعالی چې باچا ذات او حق ذات دی ولا تعجل بالقران جلتی مکو بقران بانی من قبل ان يقضى اليك وحي مخ دينا چی پرک لشی تا تو هدا غي وقر ربي زدن علما او شيء سما رب ازيتي كما علم او خبر ير كما اس واقعه دم عليه السلام ذکر کئ مقصد به کدا دے چی ور ازان و ساتي ایسیان د الله حکم لري نه کئ ولقد عهدنا الى ادم يقنا من غاك لك حكم كله ادم عليه السلام من قبل ما كنا فنسي ان غير كله ولم نجد له عزما ومن نو من دلدا د پار قص کول واذ قلنا للملائكه اسجدوا او كلا چمن ويل ملائكه تا جي سيد وك ادم عليه السلام تا فسجدوا اي سيد وك لا الا ابليس مگر ابليس ون کلا فقلنا من ولي ادم و ادم عليه السلام ان عدو لك يقنا دا ست دشمن دي ولزوجك استاذ بيبي فلا يخرجنكما نتاسد ونباس من الجنه الى جنتنا فتشقى بتكليف كي بريوزي تشقى دلت دامنا
ان لك لا تجوع فيا يقينا نشتري ستار پارا چې تمنوږي کې په دې جنت کې ولا تارونه بر بندي خو په دې شرط کې ګوره د ابلیس یو نه منو دلا وانك لا تظما فيا يقينا تب ان تګي کې په دې کې ولا تضحى نه بري ګرمي کې فوسوس الى الشيطان نوسوس ور زول د شیطان قال ويل يا ادم يا ادم عليه السلام هل ادلك يا زون خيمتا تا على شجره الخلد وندام ايشواري وملك نباشي لا يبلا شي نو زړيږي نو سورۃ اعراف کې د شی قسم متوکن ادم علی السلامي صدوکش فا کلامنا نو قرا کې هو خداینا فبدت لو ما سوات ما نو خار شل دي ته شرم گاوند ديو کپڑے دیو درې وطفقا شروع شل دي يخصفان عليهما شل غولي پزان بس سیمي ورق الجنه ته د پاڼو جنتنا واسادم ربهم او نا فرماني وکړه ادم علی السلام د خپل رب فغوان او جوني خراب شو غوا دلته د عمل جوني خراب شو دوی مندار فغوا مقصد ته ونه رسیدو ثم اجتبا ربه بیا غوره کدل را رب دل فتاب علی توبه قبول کړه د وهدا کل کی کبه هدایت باني قال اهبطا منا جميعا ویل الله کشه دې زینه ټول بعضكم لبعض عدون بعضی په تاسو کې به د بعضو لپاره دشمنان وي فاما یاتینکم منی هدا پس که چېرته راشي تاسو زما له طرف نه هدایت والا فمن اتبع هدایا نو چا چې تابعداري وکړه زما د هدایت فلا يضل ولا بگمراه کی په دنیا کې ولا عشقانه او بدبخته کی په آخرت کې ومن اعرض عن ذکری چا چې مخوړه زما د ذکر نه زما د وحی نه فان له معیشه ضنكا یقینا د لپاره دی ژوند تنګ دنیا کې به هم ژوند تنګي دا قبر تم شامل دی قبر کې او پی الله دا قبر را جوخ کی دا بختی به یو بلکې ورنه وزي لکه ابو سعید خودی فرمایلی ونحشر یوم القیامت او موږ به راپورته کړو دلرا موږ به راجمع کړو دلرا په ورځ د قیامت باندې اعما ړوند ړوند مانا بې دلیله قال دی وای رب زما رب عالم حشرتنی اعما ولی دزرا جمع کلم مړون وقت كنت بصيرا يقينا سو مبينا معلوم ما زو دنیا کې دلایل ادلایل خو زمانه واز سره جون قال هو بالله كذلك اتت كاتنا دغرنګ راغلی تا ته زمغاتنا فنسيتا نو تا ير کړیو من پر خو درې نیو وكذلك يوم تن سودارنګ نن ورځ به تیار کلی شي وكذلك نزي من اصرف ودار من سزا ور کوا چاته چې زيده کړي ولم يوم بيات ربي من نه راولې پاتون خپل رباني ولا عذاب الاخره تی اشد و ابقا او خامخا عذاب د اخرت ډیر سخت دی او می شریف افلم یاد لهم اینه د اخکار شوی دی خلکو تا کما لکنا قبلهم چې صبر من هلا کړی او مکر دینا من القرون د پیړونه يمشون فی مساکنهم چې دی ګرځي دی په کورونو کې ان فی ذلک یقینا پر واقعات کلاات خامخا ډیر دلایل لی او لنو د پاره خوندان د عقلونو ولولا كلمة سبقت دي سر تخفيف ورکي او کچرت نه په سلا سبق چې مخ کې شهدا مې ربک استا درب د طرفنا لکان لزاما نو خام خاوي بدا صاحب خدون کې پدي پسې هغه په سلا سره چې الله عز خلق له مهلت ورکوم کدا مهلت نه وي نو دا صاحب بدی پسې نخته وي واجل مسمى او کنه وي نیټه مقرر فاصبر على ما يقولون اوس نبی ته آداب ذکر کړي صبر کوا پا خبر و بانش دی وای و سب بی حمد ربی کو پا کی بیان و سرد سانی دخ پل ربنا قبل طلوع شمسی مخ کی درا خطل دن ورنا و قبل غروب یا مخ کی دپری و طلوع دائینا و من آنا اللی لیو پا وقات لشپی کی فسب بی پا کی بیان و اطراف النهاری و پا غارو دورس کی لطول منزون تب کی شارتا لعلک تردا دیر پار چیت خوش آلشی ولا تمتن عینی کو مغدی کو خپل سرگی الی ما متانا بی اغه ستا چې موږ مزي ور کړی پای سره ازواج منهم قسمه قسم مالداران در دیونه زهرت الحیات الدنیا دا ډول جون دنیوي دی لنفتنهم فی در پار چې موږ امتحان کو بدی باندې پدی کی ورز ربک خیر او رزق در ستا غور دی وبقا میشدین و امر الک بالصلاه و کم کا خپل حالت او مان زبانی واستبر علی او ټینګ شپای باندې لا نسالک رزق موږ نو واړو ستان رزق موږ ستان رزق دی خلکو نو واړو نحن نرزقك من رزق درك وتا تولا عقبۃ للتقوى اخر انجام ده پار ده تقوا ده وزجر رکی په طلب د معجزی باندې وقالو دی وای لولا اتینا بیات می ربی ولی مون تندر اولی و معجزا می ربی ده طرفا در خپل رب لولا اتینا بیات می ربی
ولی مونږ ته نه راوړي یو معجزه د خپل رب د طرف نه اولم تاتهم آیتت راغلی دي ته بینت ما فی الصحف الاولی ښکاره معجزه هغه چې په کتابونو اولنو کې ده مراد نه قرآن کریم دی چې مخکنو کتابونو کې د دې ذکر شته دی دا ښکاره معجزه پوره نه ده و ذکر کوي حکمت و ارسال الرسول چې الله د رسول را لېږه ولو انا لکناهم بعذاب من قبله او کچرته یقینا موږ هلاک کړي وی دی لرا په عذاب سره من قبله مخکې د دې رسول را لېږل نه لقالو نو خامخا دې ویلې ربنا یا رب زمنګا لولا ارسلت الینا رسولا ولید موږ ته نه را لېږه یو رسول فنتبعاتک چې موږ تابعداري کړې ستا د آیاتونو من قبل ان نذل مقیدین چې موږ ذلیل شو ونخزا موږ رسوا شو ذلیل شو د دنیا په عذاب کې رسوا شو د آخرت په عذاب کې قلوا نبی کل متربص ناری انتظار کو ان کے لیے فتربصوا انتظار کوئی فستعلمون ان زرد جتا سو پوي شي من اصحاب الصراط السوي چې سودی خواندان د سیدلار ومنه تدا سودی مقصد تر رسیدلې.